دلو یا بخون که تختن تلا پسپی تلی نامه ده شمشاد تلویزیون قدرمون لیدون کو سلامونه خیست سهار ما پخیر پدی هلستا سی طول روغ رمت صحت و سلامت سی او نند سی شمبه ده غخکل سهار ما پخوخی او خوشاله سر پیل کرده و سی درون سهار دو ساعت اخبارونه را پیل سو یو زل بیا زبی نزیر اسفی او زما طول تخنیکی همکاران سازرانه چوپر که حاضریو هیله من دایمه دو نور اخبارونه پشن زموگ ننه اخبارونه هم تر پایا و گوری زک استاسی لپارا پل ننه اخبارونه که هم منگا بیلا بیل برخی و جالب برخی لرو کتاس تر پایا ده اخبارونه و گوری نوازی خبره دست است به هم گتاوالا تمامه سی آقا هواد والس ده هواد سخا بهر دی زنگره سلام تست هم او دی رزیات مانه نستاسی هر کلا و هر وقت زموگ اخبارونه گوری او ده بیلا بیلو لارو سخا مگ تا خپل سالم او نیک نظریات راسته وی خدای دی وکړي چې اونۍ م تر دې دمه تاسې په خوښۍ او خوشحالۍ سره رسولي اوسي د سېشنبې ورځ ده اونۍ هم نو نیمایي ته ورسېدله عمر د ځوان ده اصلا زموږ هېڅ پام نه کېږي چې څنګه دغه ورځې تېرېږي خو په هر صورت زموږ همغه پخوانۍ خبرې دي چې ځوان په خوښۍ او خوشحالۍ سره پای ته ورسوئ تېرې کړئ ځکه خوښي بیا ټاکنه ده موږ خپله هر څه هر څه د خوب څخه پاڅېږو دا انتخاب زموږ ده چې آیا نن ورځ به زه خوشحاله اوسېږم او خفه یعنی خوښي داسې یو څه ده چې زموږ په خپل لاس کې ده هر کله چې سهار له خوبه پاڅېږو باید شکرګزاره اوسو د الله تعالی څخه ځکه موږ ته یې دوباره عمر راکړی او موږ سهار بیرته دې نړۍ ته سترګې خلاصې کړې دي نو لومړنی کار به دا وي چې موږ شکر وباسو ډېری داسې کسان دي چې اوسمهال په روغتونونو کې بسترې دي ډېری داسې کسان دي چې د ناروغۍ په بستر کې پراته دي او دوی بیا د هغې ورځې حسرت خوري هغه ورځې چې دوی روغتیا درلودل او خوشحاله او په خپل کور کې په خپل د خوب په ځای کې ویده وو خو نن ورځ بیا دوی په روغتونونو کې بستر دي او دوی بیا د الله تعالی څخه دا غواړي چې هغوی ته صحت ورکړي یعنی دغه ورځ په ټوله باندې راتلونکې ده همیشه په ځوان کې صحت ستا همدارنګه بیا ځینې وخت موږ له ناروغیو سره هم مخامخ کېږو یعنی مخکې له دې نه چې موږ حسرت د دې ورځې وخورو چې الحمدلله صحتمنده یاستو ښه به وي چې همیشه شکرګزاره اوسو همیشه د الله تعالی نعمتونه یاد کړو او ورنه دا وغواړو چې موږ باندې نور هم رحم او مهرباني وکړي مهمه خبر دا ده چې د بېوزلو له لاسنیوی هم د هیره مباسي ځکه زموږ ډیری هوادوال په دې وختونو کې له ډیرو ستونزو سره مخامخ دي ضرور نه ده چې موږ ووایو چې زه باید ډیرې پیسې ولرم سي او چا سره مرسته وکړم راځئ ډیرې کمې پیسې واخلئ 50 افغانۍ واخلئ 15 ډوډۍ واخلئ یو کورنۍ ته یې ورکړئ حداقل د یو وخت ډوډۍ خو یې کېږي چې وی خوري همدارنګه ځینې وخت ډېرې کمې پیسې د دې باعث کېږي چې د یو کورنۍ ستونزه بیا ورسره حل سي ډېری داسې کسان دي چې اقتصادي وضعیتونه یې ډېر ښه سم دي هغوی بیا وایي چې یعنی که زه پیسې ورکړم او یا هم خیر و خیرات ولرم البته ځینې داسې کسان دي دوی بیا فکر کوي چې زموږ پیسې به خلاصېږي نه پوهېږم شاید ډېری انسانان هم داسې اوسي تر کومه چې ما اورېدلي هغه کسان چې الحمدلله اقتصادي وضعیتونه یې سم دي هغوی زړونه بیا ډېر کوچني کېږي یعنی په دې معنا چې کله د یو انسان زړه کوچنی سي نو واضح خبره ده چې هغه بیا نسي کولی د نورو سره مرسته وکړي ځکه دا وایي چې زما پیسې خو ټولې خلاصېږي داسې ورځ به راورسېږي چې زما جب کې به هېڅ نه وي نو ولې مرسته وکړم خو دا الله تعالی خپله ویلي دي زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپله ویلي دي چې هېڅکله په خیرات او همدارنګه په صدقې او زکات زموږ پیسې او زموږ مال نه کمیږي بلکې نور هم زیاتیږي نو ښه به وي چې موږ هم په دې شپو ورځو کې مرستې وکړو د مرستې یادونه مې ځکه وکړه چې تاسې به هم کله له کور څخه بیرون وځئ په بازارونو کې خصوصا د نانوایي مخې ته او یا هم روغتونونو سره ځینې داسې نور ځایونو کې چې هلته د هېوادوالو ګڼه ګوڼه ډېره زیاته وي تاسې به لیدلي وي چې اوسمهال د سوالګرو شمیر بیا بیخي زیات شوی موږ یې نشو ملامتولی ځکه کله ناکله مجبوریت دومره بد سي چې یو انسان دې ته اړ کېږي چې د خپل کور څخه ووځي او نورو ته بیا لاس اوږد کړي ډېری داسې کسان دي چې البته موږ په تېرو میاشتو کې مسؤول کسان هم درلودلي دي چې هغه پروسه چې پیل شوې وه چې پکې سوالګر راټول شوي وو البته ډېری کسان داسې دي چې د هغوی عادت ده
ده هغه هم داسې کسب ده چې دوی هم مختصوی دي چې باید ورسی او په بازارونو ښارونو کې وګرځي او پیسې ټولې کړي. خو ډېری داسې کسان دي ستاسې به یې وګوري چې هغه قواره او قد و اندام یې ډېر داسې او خانداني خلکو ته کېږي. ولې مجبوریت دومره بده ده چې هغوی مجبوره سوي دي چې راووځي له کور څخه او د خپلو ماشومانو لپاره یو مړې ډوډۍ پیدا کړي. دغه شمېر ډېر زیات شوی. ښه به وي چې مرسته او لاسنیوی وکړو، د هېرې او نه باسو. یوازې دغه مرستې او لاسنیوی بیا د کال یوې میاشتې ته پرې نه ږدو چې هغه د روزې مبارکه میاشت ده. بیا په دغه میاشت کې د ټولو فکر دې ته کېږي چې والله راځه موږ مرسته وکړو، ځکه په دغه میاشت کې ثواب بیا ډېر ده. بې شکه مبارکه میاشت ده، عبادتونه د نورو میاشتو په پرتله پکې ډېر ارزښت لري. خو موږ هر کله او هر وخت د هېوادوالو لاسنیوی وکړو، مطمئنه اوسئ چې په هر وخت کې ثوابونه ډېر زیات رسیږي. د روزې مبارکه میاشت راورسیږي، ډېری داسې کسان دي ستاسو به یې ګوري په ټولنیزو رسنیو کې څه دومره د ورځې ویډیوګانې دي چې ګوري چې له هر چا سره مرستې کېږي، دوی مرستې کوي. خو بیا هغه میاشت تېره سي، بیا څوک د غریبو په کیسه کې هم نه کېږي او بیا د ټولو د هېره وځي چې آیا زموږ په ټولنه کې داسې کسان هم شته او کنه. نو ډیره ښه خبر ده چې موږ هغه کسان چې په رښتیا هم اړمن دي هغوی وپېژنو. د هغوی پېژندل ډیره مهمه او اړینه ده. هغه کسان چې ځوانان دي، زه خو تر ډیره ځوانانو باندې مې زړه نه خوږیږي، ځکه هغوی انرژي لري، قدرت لري، کولی سي او چیرته وظیفه پیدا کړي. تاسو مطمئنه اوسئ، باور وکړئ، ځینې داسې وظیفې دي، ځینې داسې ځوانان دي هغه کارونه ترسره کوي چې تاسو وګورئ زړه م نه کېږي چې سخت کارونه په هغوی ترسره کوي. ولې هغوی سهار نه تر بېګا ځي په داسې شرکتونو کې او یا هم په داسې نور داسې ځایونو کې کار کوي او د ورځې یو نیم سل یا دوه سوه روپۍ ته ولاړ وي او هماغه په خپل زحمت ترلاسه کوي. خو ځینې ځوانان دي چې بیا د لاسه نه کېږي چې لاړ سي دغسې کار ځان ته پیدا کړي، وایي کار نشته. خو هېڅ امکان نه لري چې په دومره لوی وطن کې کار نه اوسېږي. حتماً یو چیرته به یو څه پیدا سي چې تاسې اوسې کولی یو ورځ پرې تېره کوي. نو تر ډېره دغه کسان بیا د ترحم وړ هم نه دي، ځکه دوی نو بیا مختصوي دي په تیاره هر څه ترلاسه کړي. خو هغه کسان چې عمرونه یې ډېر زیات لوړ دي، او تاسې ته به هم معلومات کېږي چې په رښتیا دا وضعیت اقتصادي وضعیت ناسم ده. نو تر ډیره د همدغه کسانو لاسنیوی وکړئ، ځکه دا دنیا خو تیریدونکې دنیا ده. هر هغه څه موږ په سترګو وینو هغه نو بیا دې لپاره ده چې الله تعالی یو ورځ موږ نه پوښتنه کوي دا چې دا ژوند دې څنګه تیر کړه. هغه مسؤلیتونه چې د یو مسلمان او د بنده په توګه ما تاته درکړي، آیا هغه مسؤلیتونه دې په سمه توګه ادا کړي او که نه؟ هغه وخت ده نو که موږ ښه کارونه وکړو او ښه بیکګراوند ولرو، نو واضح خبره ده چې زموږ آخرت به ډېر ښکلی وي. خو که نه، موږ دا دنیا همداسې عبس تېره کړې اوسي او د هېڅ په کیسه کې هم اوسېدلی نه اوسي. یوازې د دې په کیسه کې اوسو چې څنګه زه ځان ته پیسې پیدا کړم، څنګه نورو ته زیان ورسومه، څنګه د نورو غیبت وکړم او یا هم څنګه نور وځوروم، څنګه د مظلوم او بیچاره په سترګو باندې اوښکې راولم. نو واضح خبره ده چې زموږ دنیا خو هسې خرابه ده. هر هغه څه څه کوو هغه به بېرته زموږ کورنۍ زغمي، ځکه تر ډېره کسان چې ظلم کوي الله تعالی بیا بېرته دغه ورځ د دوی په کورنۍ راوړي او بیرته داسې زوروي لکه یو بل مظلوم او بیچاره چې زورولی ده. نو مطمئنه اوسئ چې هر هغه څه چې نن ورځ موږ یې کوو، که هغه ښه اوسي که بد اوسي، یو ورځ موږ نتیجه ګورو. اول خو به د ښه او بدو کارونو نتیجه په کلونو کلونو نه ښکاره کېدله، خو اوس په ورځو ده. تاسې یو منفي کړنه خدای نخواسته ترسره کړئ، وګورئ څو ورځې بعد هماغسې کار له تاسې سره کېږي. که تاسې یو ښه کار ترسره کړئ، مطمئنه اوسئ چې څو ورځې بعد بدله اخلي او الله تعالی به تاسې په داسې خبرو باندې خوشحاله کړي چې حتی ستاسې تصور به هم نه کېږي. دعاګانې به کوو الله تعالی دې دغه ستونزه چې زموږ په ټولنه کې دي، دغه فقر بیچارګي چې اوس وختونو کې بیا بیخي زیاته سوې ده، دغه دې الله تعالی زر تر زره خلاصه کړي. مهمه خبر دا ده چې هغه وخت به له دغو ستونزو څخه موږ ووځو چې ټول سره یو سو، ټول سره اتفاق اتحاد ولرو او د نورو هېوادوالو لاسنیوی وکړو. مطمئنه اوسئ چې نور به د داسې ستونزو شاهدان هم ونه اوسېږو. مطمئنه اوسئ چې کله هم بازار ته ووځو هیڅ وخت به خفه نه سو، ځکه کله هم بازارونو ته ووځئ داسې ماشومان به وګورئ چې ډېر زیات کوچني دي، هغوی نو دې ته اړتیا لري. دا یې وخت ده چې باید لاړ سي مکتبونو ته زده کړې وکړي. ولې مجبوري دې ته اړ کړي چې راسي او د مکتب وخت هم تیر سي، هلته بیا په سړکونو کې حتی شپې وکړي او داسې ځایونو ته ورسي چې د ماشومانو تک هیڅ اړتیا ضرور نه ده او اړین نه ده. بیا هم هغه پخوانۍ او مخکینۍ خبرې کوم چې الله تعالی
دغه سختي ورځې په ټولو باندې خیر سره ختمي کی هیڅ کله بنه نا امید کیږو ځکه هر هغه څه چې موږ په خپل ذهن کې لرو هر هغه څه چې موږ ور باندې باور لرو هغه هر کله رامنځته کیږي هر کله چې موږ منفي ذهنیت ولرو دنیا ته او ځوان ته په منفي سترګه وګورو په الله تعالی خدای نه خواسته باور نه لرو مطمئنه او ځوان به منفي وي خو که کمی لرو او پر شکرګزاره یاستو او همدارنګه هر کله بیا مثبت فکر لرو او دا لرو چې زه خو الله تعالی خو زه لرم ان شاء الله ټول کارونه به مې سم سي هغه کارونه به حتما ښه کیږي یعنی هر څه زموږ فکر ته ارتباط لري قدرمن لیدونکو د خپرونې لومړنۍ برخه ستاسې برخه ده کولی سئ له موږ سره اړیکې ونیسئ خپلې ستونزې له موږ سره شریکې کړئ البته تر ډېره هڅه وکړئ چې کله هم اړیکه نیسئ سم موقعیت وټاکئ او د تلویزیون غږ مو ټیټ کړئ تر څو موږ اوسو کولی ستاسې غږ په سمه توګه واورو ځینې وخت په خپرونه کې یو اړیکې کمې لرو بیا زه هغه ورځ کې ډېره خوشحالیږم ځکه زه وایم چې زموږ هېوادوال ستونزې نه لري او یا هم د دوی ستونزې حل شوي دي نو حتما مسؤولین ستاسې غږ اوري او که نه هره ورځ موږ ستاسې ستونزې له ډېری مسؤولینو سره شریک کړي دي هغوی خپل ځوابونه تاسو ته درکړي ډېری داسې ستونزې وي چې البته شخصي ستونزې وي ما بار بار او تل په خپرونه کې ویلي دي چې تر ډېره هڅه وکړئ هغه ستونزه چې نه تنها تاسې بلکې ډېری کسان ورباندې اخته دي د هغوی په استازیتوب له موږ سره شریک کړي تر څو موږ یې هم په سمه توګه له مسؤولینو سره شریک کړو خو هغه شخصي مسایل چې بیا ستاسې نوم هم پکې معلوم نه ده ادرس هم معلوم نه ده کوم کس تاسې ته زیان هم رسولی هغه هم موږ ته نشي مشخصولی نو ښه به وي چې زموږ د خپرونه وخت هم ضایع نه کوئ او موږ ته دغه ډول ستونزې شریکې نه کوئ خپله یې ورسئ د کلي مشران سپین ګیري واخلئ او خپل شخصي مسایل تر ډېره خپله حل کوي ښه قدرمن لیدونکو تر څو چې اړیکه راځي یو څه موضوع ته غواړم اشاره وکړم چې ډېره مهمه او اړینه موضوع ده ډېری هېوادوال چې اوس مهال ټولنیزو رسنیو ته لاسرسی لري هغوی بیا زر تر زره له ډېرو خبرونو سره خبرېږي خو ښه به وي چې تر ډېره موږ په ټولنیزو رسنیو کې هغه پاڼې تعقیب کړو هغه څه بیا معتبرې دي او موږ ته بیا معلومې دي چې هر کله دوی بیا کره او دقیق معلومات له موږ سره شریکوي هغه بیا موږ ته ډېره ګټه رسوي خو ځینې داسې اکاونټونه دي او بیا هم داسې پاڼې دي هغه بیا د ځینو نورو کسانو د نوم څخه ترې استفاده کوي او هلته بیا داسې پوسټونه شریکوي چې هغه ناسم دي موږ چې کله آی ډي ته وګورو او نوم ته یې وګورو بیا وایو چې او دا کس خو یو غټ سړی ده یا مثلا دا خو یو غټ ژورنالیست ده دا څنګه داسې خبره کوي حتما داسې دا خبره کړې دا خبره حقیقت لري دا په هغه حال کې داسې دغسې اکاونټونه جوړیږي او د هېوادوالو نوم څخه ګټه اخیستل کیږي او ناسم خبرونه نشروي تر ډېره په هغه خبرونو باندې باور وکړئ هغه څه معتبره پاڼې نشروي لومړنۍ اړیکه به راواخلو بلې سلام بلې السلام علیکم علیکم سلام ښه یاستئ صحت مو ښه ده السلام علیکم ستاسې غږ موږ لرو مهرباني وکړئ تاسې څوک له کوم ځای څخه تاسو ته ښه راغلاست وایم لومړی خو لطف وکړئ د تلویزیون غږ مو ټیټ کړئ تر څو ستاسې غږ په سمه توګه واورو زموږ کورور اړیکه نیولې وه خو البته دوی غوښتل چې خپل غږ واوري د سکرین له لارې ډېر ښایسته غږ مو کولی شئ چې د خپرونې تکرار وګورئ بیا خپل غږ ځان سره ریکارډ کوي او کله ناکله یې بیا ځان سره واورئ خو زموږ د خپرونې وخت مه ضایع کوئ کله کله به تاسې وایئ چې دا بېنظیره ولې غوسه کیږي هېوادوال ځینې هېوادوال د دې باعث کیږي چې په سهار کې موږ غوسه سو ځکه هره ورځ درې ځلې څلور ځلې یادونه کوم چې د تلویزیون غږ مو ټیټ کړئ دغه برخه څو دقیقې پاتې دي خلاصیږي نو ګټه یې څه ده هیڅ ګټه ځکه تاسې اړیکې نیسئ اړیکه هم خو نه وصلیږي څه وصله سوه د تلویزیون غږ ډېر جګ ده او د دې لپاره بیا اړیکه نیسئ چې خپل غږ واورئ دلته ستونزې ډېرې زیاتې رامنځته کیږي او مطمئنه اوسئ چې هیڅوک به ستاسې غږ هم وانه وري او ستاسې ستونزې به هیڅکله حل نه سي بیا اړیکه به راواخلو بیا په یو موضوع خبرې ولرو بلې سلام اړیکه پرې سوه د عامې روغتیا وزارت وایي چې په ټول هېواد کې د پولیو ضد واکسین ملي کمپاین پیل شوی ده چې په ترڅ کې به یې څه باندې یولس میلیونه ماشومان واکسین شي ډېره ښه خبره ده د پولیو واکسین
بیرته پایل سوای ده هغو سیمو کې چې لرې پرتې سیمې دي هلته به واکسیناتوران راسي او یا هم په جوماتونو کې او په کلینیکونو کې دغه واکسین به په خیر سره ورسیږي. تاسې هم تر ډیره هڅه وکړئ چې خپل ماشومان د دغه ناروغۍ په مقابل کې واکسین کوي، ځکه پولیو داسې ناروغۍ ده چې هیڅ تداوي نه لري، هیڅکله به یې تداوي ونهسي کولی، خو مهمه دا ده چې بیا مخنیوی کولی سي. او مخنیوی هم همدا د پولیو ضد واکسین ده چې هر کله دغه پروسس پیلیږي د رسنیو له لارې اعلان کیږي او د عامې روغتیا وزارت د نورو لارو نه هیوادوالو ته خبرداری ورکوي چې متوجه اوسئ چې دغه واکسین راغلی او خپل هغه ماشومان چې عمرونه یې له 15 کلونو څخه ښکته دي واکسین یې کړئ. نن ورځ که د دغه واکسین په ارزښت باندې تاسې نه پوهیږئ، سبا خدای نخواسته که ستاسې ماشوم په پولیو اخته سي بیا هغه وخت به سر ټکوئ چې ای کاش ما خو دغه واکسین کړی و. هیڅ ډول بهانې تاسې نه باید راوړئ چې زه ماشوم نسم واکسینولی، ځکه ډیری واکسیناتوران هم په خپرونه کې موږ سره اړیکې نیولې او البته ځینې وخت د زړه درد وي چې هیوادوالو شریکوي. دوی وایي موږ زحمت وباسو له یوې سیمې څخه بل لرې پرتې سیمې ته ورځو، خو څومره ماشومان چې هلته دي حتی نیمایي هم نه واکسینېږي. او کله چې دلیل پوښتنه موږ ترې وکړه دوی وایي چې هلته بیا کورنۍ زړه دې ته نښه کوي چې ماشوم واکسین سي، دوی وایي چې دغه واکسین به دوی ته زیان ورسوي، یعنې په عموم کې همکاري نه کوي. ډیری داسې کسان دي چې دروازې تر شا به یې واکسیناتور ورسي، ورته به ووایي چې دغه ماشوم دې راوباسه، یا په کور کې ماشومان لري، هغوی چې ماشومان ولري ماشومان لرو او بیا دوی د کورونو څخه وځي او واکسینونه کوي. ډیری داسې زه صفا او پاکه وایم، ډیری داسې تنبلې میندې دي چې هغوی بیا وایي چې زما ماشوم خو ویده و او ویده ده، هغه خو زه نسم کولی چې له خوبه راپاسم. دا یوه بهانه سوه. بله بهانه یې همدا کېږي چې ما مخکې ورته واکسین کړی و ناروغه سو. دا داسې واکسین نه ده زیاته به رامنځته کړي او یا هم بله داسې ستونزه رامنځته کړي. امکان لري چې تصادف رامنځته سوی وسي او ستا ماشوم ناروغه سوی، دا خو په دې معنی نه ده چې واکسین ورته زیان رسولی. یا هم بېلابېلې نورې داسې بهانې دي چې یا ماشومان په بیرون یا د کور څخه بهر لوبې کوي او بهانې بیا جوړې دي چې زه اوس خو ماشوم نسته. یو مور او پلار د خپل اولاد په مقابل کې مسؤلیتونه ډېر لري، خو یو مسؤلیت دا ده چې د بېلابېلو ناروغیو څخه باید وی ساتي. اړیکه راخلو. بله سلام. ډېره مننه، سلامت سي، مهرباني. څه ستونزه لرئ؟ ښه، ستاسو برېښنا تر اوسه جوړه سوې نه ده؟ څه غوښتنه لرئ؟ څه غوښتنه لرئ؟ څه باید وسي؟ ډېره مننه، سلامت سي، چې اړیکه مو نیوله. ما په تېرو خپرونو کې هم ویلي دي چې اړیکه نیسئ نو هغه خپلې ستونزې په واضح توګه شریکوئ. زه فکر کوم چې حتی زموږ ورور هم نه پوهېده چې څه ویلې، موږ خو بېل هغه نه پوهېږو. خو د برېښنا ستونزه هر کله دوی شریکه کړې ده. ما دغه برق واورېده، یعنې دغه برق کې ستونزې دي. برېښنا ستونزې په رښتیا هم په دې وروستیو کې 2-3 ورځې کېږي بیا ډېرې سوي. په همدغه خپرونه کې ما تېره اونۍ وویلې چې الحمدلله برېښنا ښه سوې ده او په منظم ډول ټولو سیمو کې برېښنا سته، خو دا لکه چې نظر سو نه پوهېږم څه ستونزه رامنځته سوله. دا 3 ورځې کېږي او 3 ورځې څخه زیات چې په کابل کې او په ډېری سیمو کې داسې سیمې چې ښار ته نږدې دي او بیا د کابل ولایت مرکز دالته، نو بیا برېښنا نسته او ډېری هیوادوال بیا په دې برخه کې ستونزې شریکوي. اړیکه راخلو. بله سلام. سلام علیکم. علیکم سلام، ښه یاستئ؟ صحت مو ښه ده؟ شکر دی، تاسو ښه یم، کارم مو ښه دی. ډېره مننه، سلامت سئ، مهرباني وکړئ. څه ستونزه لرئ؟ نوم یې والدجان کله زمان خان څخه مې اړیکه نیولې. ستونزه مې دا ده چې موږ پرون د پولیو واکسین شروع کړی. ښه، موږ وایو چې دا خلک موږ سره همکاري وکړي چې دا واکسین په ښه توګه ترسره شي، ماشوم پاتې نه شي. ښه، څه ډول همکاري باید وکړي دوی؟ اوره استاس غاک منګ لرو، څه ډول همکاري ته تاسو اړتیا لرئ؟ همکاري دا شرکنه چې کوم ماشوم دی واکسین نه پاتې نه شي، په نه خسته که کوم ماشوم پاتې شي باز پشي به ګوزن مړه زونه. ډیره زیاته مننه، سلامت سي، اړیکه مو نیوله.
دغه غوښتنه هم درلودله له هیوادوال څخه. ستاسې د احساس نه هم ډیره مننه. ستاسې د نورو هیوادوال په مقابل کې مهرباني وښودله. ما مخکې هم په دې موضوع خبرې وکړلې، هغه ته تاسې هم واورېدل چې زموږ یو هیوادوال اړیکه نیولې وه. دوی ویلې چې تېره ورځ د پولیو واکسین دوی پیل کړی. د هیوادوالو څخه یې په دې برخه کې همکاري غوښتله، ځکه دوی ویلې چې خدای نخواسته داسې ماشوم بیا پاتې نه سي چې هغه واکسین نه سي او بیا وروسته دوی ته زیان رسیږي. مخکې مې هم په دې موضوع ډېرې خبرې وکړې. بیا هم وایم چې خپل ماشوم هیڅکله مه پرېږدئ چې د واکسین څخه شاته پاتې سي، او په وخت څخه یې که ستاسې کورونو شاته نه راځي کلینیکونو ته یې بوځئ، دغه پروسه په سمه توګه ترسره کړئ. اړیکه راخلو. بله سلام. وعلیکم سلام. خورې ښه یې جوړې؟ ډېره مننه. سلامت سي ورور. مهرباني. تاسو څوک له کوم ځای څخه؟ زه خپل د کابل څخه، خو خپل ولایت مو پکتیا دی. تاسو ته ښه راغلاست. د لرګیو ستونزه لرو، خپله چترشي به در سری کوتل کده، او لرګي موټر یې بورد روېلي دي په ګردېز کې ګدي نه. مخکې یو بنا به کوله چې دا خوشته دي لمده دي دا مه راوړوي، چې اوس لرګي بند کړي دي. یو یوه نیمه دوه میاشتې شوې چې موټر بورد داسې ولاړ دي، شعرونه یې لمه خراب کړه. اتیا سل موټر به وي، ورته وایي چې نن یې خلاصوو، سبا یې خلاصوو، وچ لرګي نه پرېږدی دي. هر دوه ته مشکل سه مخ او مخ دي. ما یې خبرې هېڅ شی نه لري. د خواهیخ طرف خو ټول دغه د لرګیو پیسې دي، بس پرتوي یې خپل کور ته هغه پورې. اوس خلک داسې شوي دي هېڅ نه لري. تاسې له مسؤلینو څخه پوښتنه کړې، هغوی څه وایي؟ ولې دغه موټرونه ته اجازه نه ورکوي؟ هغه نه مې چې پوښتنه کړې ده، یو څو نفره مې ورته وکړې او پیسې مې ورته ټولې کړې. د تاسې خپل هغه دي دلته ورته راشي، وایي چې نن سبا داسې خلاصوي درته، خیر دی خلاصوي. نو نه پوهېږم چې شی نن سبا، خو هغه داسې ښه دوه میاشتې ووتی. څه غوښتنه لرئ په دې برخه کې؟ او اوس پرون مې بیا ورته ویلي وو چې تش د بور موټر چې ولاړ دي دا درته خلاصوو، او نور چې کوم هغه دي په غرو کې دي، په هغه کې دي د وچ لرګي نه پرېږدي. که وچ لرګي خو چې پاتې شي په غره کې چاقي خرابي یخي دي دلته، وچې ما چبرشي دو زه خپل لرګي په اډه کشتانه کوي. ما چې دلته چې خلکو ته یې زه ورکوم، هغه وایي چې دا خو موږ یو روپۍ نه لرو، نو په سل روپۍ مان څنګه خرڅوي. ډېره زیاته مننه. سلامت سي. دغه جدي ستونزه هم له موږ سره شریکه کړه. حتما مسؤلینو به د سکرین له لارې ستاسې غږ اورېدلی اوسي، او که نه موږ په مستقیم ډول دغه ستونزه له مسؤولو کسانو سره شریکوو. درنو لیدونکو، د اړیکو برخه هم پای ته ورسېدله. له ټولو هیوادوالو څخه مننه په دې برخه کې له موږ سره ونډه واخیسته. بېرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. درنو لیدونکو، بیا هم ښه راغلاست. د خپرونې دوام دی. د خپرونې دویمه برخه ټولنیزه برخه ده. یو ځل بیا په ډېره مهمه موضوع خبرې کوو. په دې برخه کې د قانون په اړه خبرې کوو. دا چې په هره ټولنه کې او یا هم په یو مملکت کې یا په هر هیواد کې د قانون شتون څومره مهم ده، همدارنګه په ارزښت باندې خبرې کوو. دا چې ارزښت بیا څومره ده، همدارنګه د قانون تطبیق بیا څومره مهمه ده. په ټولنه کې کله هم د مسؤولو کسانو له لورې قوانین جوړیږي، بیا بیرته یې تطبیق څومره اړین او ضرور ده، همدارنګه بیا په قوانینو باندې نظارت څومره مهم ده. په دغه ټولو مهم موضوعات سره بحث کوو. د خپرونو په دې برخه کې موږ سره آغلی عبده بابکرخیل، استاد خپرونه کې میلمنه ده. سلامونه، سهار مو بخیر او بخیر راغلی. ډیره زیاته مننه. سلامونه تاسو ته، درنو لیدونکو ته هیله من دیم چې ښه سهار مو. ډیره زیاته مننه. سلامت سي. پیل به له دې وکړو چې په هره ټولنه کې او یا هم په هر هیواد کې ولې د قانون شتون بیا اړین ده؟ ډېر زیاته مننه. ښه پوښتنه ده. د قانون شتون په هر مملکت کې، یعنی اولا قانون په ټولنه کې نظم راولي. د قواعد او مقررات وضع کول په دې معنی چې کومه ټولنه کې چې تاسو اوسېږئ هلته باید نظم راشي، او د هر انسان مکلفیت او هغه امتیاز باید پکې معلوم شي. مثلا که په یو ټولنه کې تاسو اوسېږئ، هلته تاسو مجبور یې چې د یو انسان په شکل، یعنی هغه د اساسي حقوق څخه تاسو برخمن اوسئ. نو قانون نه چې تاسو ته وایي چې کوم اساسي حقوق لري او کوم امتیازات لري، او همداسې تاسو ته د مکلفیتونو هغه کوي، یعنی مکلفیتونه هم تاسو ته بیانوي چې تاسو په دې ټولنه کې اوسېږي تاسو باید په دې معیارو باندې ژوند وکړئ. نو کلن ارزښت یې د دې لپاره دی چې نظم په ټولنه کې راولي، او د انسانانو هغه امتیازات او مکلفیتونه ور معلوم کړي. دقیقه استاد، انسان خو
د ښه او بد په توپیر باندې پوهېږي. اوسمهال کوچني ماشومان هم پوهېږي چې کوم کار ښه ده کوم بد ده. خو بیا هم د قوانینو د وضع کولو اصلي یو مهم هدف څه ده؟ یعنی عقل معیار وای نو خدای پاک به هم مونږ همداسې یعنی بدون د دې نه چې مونږ کوم قوانین وضع کړي یعنی انسانان به دې ته پرېښي. خو قانون دا خبره ده چې هغه الزامي جنبه لري. یعنی که اوس مثلا انسان صحیح ده دی ښه او بد توپیر کولی شي، دا ډېره ښه خبره ده چې یعنی دا قوانین پرې داسې بوج غوندې کېږي که نه. نو انسان داسې ده چې لږ څه حریص غوندې هم ده او ورسره اجتماعي هم ده. یعنی هر څه غواړي د ده اوسي او ورسره بیا داسې ده چې په تنهایي ژوند نشي کولی. نو دلته قوانین دي چې د وضع کوي او ورته وایي چې مثلا ته د دې لیکو نه نشي راتللی مخکې او ته هم دا امتیازات لري. که عقل معیار وای نو لکه څنګه مې چې مخکې مو ویلي مونږ به د دیني ارشادات مثلا نه وضع کېدل. نو دلته د انسانانو دپاره د دې لپاره وضع شوی ځکه چې الزامي جنبه لري. تاسو که یو وخت غواړی هم او که نه غواړی مجبوره یې چې د قانون لپاره دا کار وکړي. نو دلته د ټولنې د نظم لپاره او د انسان د بقا لپاره او د نورو انسانانو د حقوقو د محفوظیت لپاره قوانین وضع کېږي او عقل معیار نه. دقیقه استاد، ستاسې به هم پام سوی چې قوانین همیشه په لیکلې بڼه اوسېږي، د دې ښه والی بیا په څه کې ده؟ د قوانینو لیکلې بڼه همیشه یعنی ښه والی لري. هغه د دې دپاره که تاسې یا چیرته قوانین وګورئ، یعنی خپل مملکت کې اوسئ یا هر چیرته چې ځئ، ښه خبره دا ده چې تاسو د هغوی د مملکت له قوانینو نه خبر شئ چې په کوم مثلا په کوم حد کې تاسو اوسئ او څنګه کړنې باید ترسره کړئ. ځکه که تاسو د قوانینو مثلا که یو څوک د قوانینو څخه خبر نه وي یو جرم ترسره کوي، هغه مثلا په د هغه جرم سزا ډېره زیاته وي، نو دا په حق کې ځان ته یو ظلم بولي، وایي چې زه خبر نه وم مثلا چې دا دومره ډېره سزا لري. د دې لپاره چې انسانان داسې فکر نه کوي چې په ما باندې ظلم شوی، یا مثلا انسانان د خپل د حقوق څخه مخکې له مخکې خبر اوسي. او همدارنګه تاسو د نورو مملکتونو ته ځئ، هلته درنه غواړي چې په ټولنه کې باید نظم وي، نو ضرور ده چې تاسو باید د هغوی په قوانینو باندې پوه شئ او څه چې درنه غواړي باید هسې رویه وکړي. یعنې تاسو هلته ژوند کوئ د دې دپاره او د هغوی په مثلا چې کوم څه باندې امر کړی او چې کوم څه نه مثلا څوک نه منع کړي دي که نه، نو تاسو باید په هغه باندې پوه شئ تر څو وکولی شئ هلته یو انساني ژوند ولرئ. دقیقه ستاسو په نظر آیا قوانین همیشه یا تل د انسان د مصلحت لپاره وضع کیږي؟ د قوانینو هغه یو خصوصیت همدا دی چې د انسانانو د مصلحت لپاره وضع شي. بعضې ویل کیږي چې قوانین کله ډیر سخت دي خو مجبور استو چې موږ هغه ترسره کړو. په هغه ټولنه کې چې مثلا زیاتره د خلکو منل کیږي که هلته قوانین مثلا سختي هم راځي د انسان دپاره، مثلا مالیه ورکول څومره هغه دي که نه، خو منته دا د دې لپاره چې دولت ته کومک وکولی شي. مثلا تاسو دیني ارشادات وګورئ، څومره زیات شیانو موږ منع شوي یاستو. په بعضې شیانو کې سختي ده، مثلا لمونځ کول، اما د انسان په نفع دي ځکه تزکیه نفس کیږي. نو همداسې قوانین هم کله کله سختي راولي او کله کله دا وایي چې انسانان چې په ټولنه کې اوسېږي بعضې مشقت ورته مخ کوي، یعنی د انسانانو په نفع ده ځکه چې کله د دې ته ضرورت کیږي د ټولنې د نظم لپاره باید یو څه وضع شي. که هغه مثلا سختي هم وي نو قانون د دې لپاره وضع کیږي چې په ټولنه کې نظم راولي. که هغه سختي هم وي نو د انسانانو د مصلحت او د خیر لپاره ده. دقیقه، بیا د قوانینو تطبیق بیرته څومره مهم ده؟ د دې په اړه حتمیت د قوانینو که تاسو په نورو نړۍ کې وګورئ، هلته یو ډېر کوچنی کار مثلا کوو کې یعنی هغه غیر قانوني وي، هغوی حتمیاً مجازات کیږي. نو دا د دې باعث کیږي چې هغه ټولنه زیاتره مسؤونه اوسي، هغه ټولنه کې زیاتره تاسو ځان امن احساس کوي. د قانونو د قوانینو تطبیق ډېر زیات مهمه ده. بعضې ویل کیږي چې شدت د قوانینو مهمه ده، مثلا چې ډېره سختي وي په سزا کې. اما زیاتره علما او دانشمندان په دې باندې عقیده لري چې حتمیت د قوانینو ډیر زیات مهمه ده. یعنې دا ډیر یو مهم ټکی ده. که څوک یو عادي کارم کوي هغه خلاف د قانون، هغه باید بدون د دې نه چې هغه قانون پرې تطبیق شي هغه باید بدون یعنی پاتې نه شي. که دلته حتمیت د قوانینو موجود وای نو ټول انسانان یعنی هر څوک پوهېږي چې زه باید څه کړنه وکړم، د کومې کړنې څخه زه ځان وژغورم. نو دلته ده چې انسانان
مسؤول ځان احساسوي او حتی ټولنه یعنی که څوک نظارت وکړي کوي نه کړي تاسو ولته کولی شئ یعنی خپل کارونه او خپل حقوق ډېر زیات په آرامۍ سره ترلاسه کړئ او هېڅ د خطر احساس ونه کړئ. دقیق هم دسته ده که په یو ټولنه کې قوانین نه وي د هغې ټولنې برخلیک به څنګه وي؟ لکه څنګه مې چې مخکې وویلې انسان هر څه ځان ته ډېر زیات غواړي. که قوانین نه وای نو دا نظم چې نن تاسو په ټولنه کې ګورئ دا به وجود نه درلوده. یعنې هر انسان به کوښښ د دې لپاره کوو چې حتی که د بل انسان حق هم وي هغه سر راواخلي. نو قوانین د دې لپاره وضع کېږي که مثلا ماته معیارونه ټاکل شوي دي او حدود راته ښودل شوي چې زه که دغه نه مخکې لاړه شم د نورو حقوقو باندې زه مثلا یعنی ورته لاسرسی پیدا کړم نو دلته زه حق نه لرم. د دې دپاره ماته دا وایي او که دا قانون نه وای نو ما د نورو انسانانو حقوق ته یعنی مثلا یو انسان د بل انسان حقوق ته اصلا احترام نه کوو. دلته وو چې د حقوقو د پایمال خبره راتله او په ټولنه کې ګډوډي منځته راتله او تاسو هلته نشئ کولی چې مثلا د یو انسان په شکل راحت او مسؤونه ژوند لرئ او په هغه انساني یعنی معیارونو سره چې حتی خدای تعالی انسان ته ورکړي دي نو موږ هلته بیا نشو کولی چې هسې ژوند وکړو. نو د قوانینو د نشتون له امله به ډېرې ګډوډیانې منځته راغلي او د نورو د حقوقو یعنی پایمال کېدل به ډېر زیات مطرح وای. دقیقه استاد، ستاسې په نظر که یو انسان خپل حقوق نه پېژني په ټولنه کې کوم حقوق لري، آیا کولی شي چې بیا په هغه صورت کې د نورو حقوقو ته درناوی وکړي؟ بعضې لکه دا داسې ده لکه د حریم خصوصي یو خبره ده. بعضې انسانان خصوصي حریم نه لري، فکر کوي چې زه نور خصوصي حریم ته هم داخلېدلی شم. دا په دې معنی نه ده. مثلا یو څوک خپل هغه حقوق نه پېژني خو د نورو حقوقو باندې هم دوی کله کله تیری کوي. دا د دې یعنی لامل نه دی چې خپله تاسو خپل حقوق ونه پېژنې، د نورو حقوق باندې هم تاسو یعنی ورته لاسرسی پیدا کړي. بیا دلته هم دا د قوانینو شتون ډېر زیات مهم دی. که هغوی خپل حقوق ونه پېژني، هغوی طبیعي ده چې د نورو حقوق ته لاسرسی پیدا کوي. نو دلته قوانین ده چې دوی لاس را لنډوي او ورته خپل حد و مرز ښیي چې تاسو تر دجې پورې مخکې تلی شئ. ښه، په هغه ټولنه کې چې نابرابري زیاته وي، مثلا د ټولنې په ځینو وګړو باندې قوانین په سمه توګه تطبیق شي او په ځینو باندې بیا تطبیق نه شي، ستاسو په نظر آیا په هغه ټولنه کې بیا تنفر نه رامنځته کیږي؟ د قانون یو خصوصیت هم دا ده چې هغه باید په ټولو باندې یو رقم تطبیق شي. که د حکومت هغه یعنی سیاسي واحد وي یا هغه برعکس کې وي او یو عادي انسان وي، د قوانینو یعنی هغه خصوصیت هم دا ده چې په ټولو باندې باید په یو رقم تطبیق شي. دا چې نه تطبیقیږي دا بیا د حکومتونو او د دولتونو کړنې دي. دلته بیا دې ټولنې ته موږ نشو ویلی د عدالت ټولنه، ځکه چې قوانین همیشه دا یعنی شعار دا ده چې عدالت راولي. نو چې دلته بیا عدالت رانشي هغه قانون نه تطبیقیږي. د قانون خصوصیت هغه وایي چې یعنی د هیڅ اجتماعي موقف، سیاسي موقف او همدارنګه اقتصادي موقف ته د هیڅ چا نه ګوري او په ټولو باندې د یو رقم تطبیق وړ ده. او همدا دلیل کېدای شي چې په هغه ټولنه کې بیا عدالت او مساوات منځته راشي. هر انسان چې په هر موقف کې وي هغوی خپله د مسؤلیت احساس کوي، هغوی چې دا زما حق ده مثلا دا ماته رسیږي. یو انسان ده چې په مثلا لوی سیاسي موقف کې وي، هغه چې مثلا کوم بې قانوني کوي یا کوم جرم ترسره کوي، تاسو پوهیږئ چې عدالت دلته تامینیږي او په ده باندې قانون تطبیقیږي. خو که داسې ونه شو نو دلته دا د حکومت تونه کړنې دي او دا به نابرابرۍ او تنفر ډېر زیات منځته راولي او چې دا خپله د ګډوډۍ باعث کیږي. نو د قانون خاصیت دا ده چې په ټولو باندې په یو رقم باید تطبیق شي. هغه څوک نه ګوري چې څوک په سیاسي موقف کې ده او څوک په اقتصادي لوی موقف کې ده، په ټولو باندې په یو رقم باید تطبیق وړي. په قوانینو باندې بیا بیرته نظارت درلودل د چا مسؤلیت ده؟ سایه کوم قانون څه وضع سوی هغه په سمه توګه ترسره کیږي؟ د حکومتونو وظیفه همدا ده چې مثلا قانون وضع کیږي هغه بیرته نظارت پرې کوي. نو هر یو څه چې نوی وضع کیږي تاسو مجبور چې د هغې څارنه وکړئ. قوانینو باندې نظارت هم یعنی ډېر زیات مهم ده او باید وکتل شي چې کومې جنبې ډېرې زیاتې تطبیق شوې دي، چیرته نه دي تطبیق شوې، او د دې څارنه ډېره اړینه ده ځکه چې د ټولنې د لکه څنګه چې مخکې مو ویلې د نظم سبب کیږي او انسانان کولی شي دلته په انساني معیارونو باندې ژوند وکړي. دقیقه، د هېوادونو د اوسېدونکو مسؤلیت په دې برخه کې څه ده؟ څومره اړینه ده چې موږ د خپل د هېواد په قوانینو باندې ځان پوه کړو؟ کوم وخت نه
نه باید زده کول پایل کو دا یو اصل د ډیر خپخت اند مشوره وکړه په افغانستان کې معمولا دوی فکر کوي چې یا څوک چې مثلا چا چې حقوق ویلی یا مثلا چا شریعت ویلی هغه باید لاش په قوانینو باندې ځان پوکړي در حال کې دا نه د یو کورنۍ کې تاسو ژوند کوي د هغه کورنۍ معیارونه تاسو باید زده کړئ چې مثلا څو بجې تاسو کور نه څخه بهر شئ څو بجې تاسو باید کور ته راشئ په کوم معیارونو تاسو باید ژوند کوي په هر ټولنه کې چې انسانان ژوند کوي هغه ته د قوانینو په پوهیدلو باندې ضرور دي ځکه چې تاسو دلته ژوند کوئ د یو انسان په شکل نو مجبور یاستئ چې هغه څه چې تاسو منع شوي یاستئ او هغه څه چې تاسو ته امر شوی د تاسو خپله د مصلحت او د خیر لپاره د ټولنې د نظم لپاره تاسو باید هغه زده کړئ او د دې لپاره چې تاسو وکولی شئ د خپله مهمه او اړینه خبره داده چې د خپلو حقوقو څخه خبر شئ نو تاسو باید هغه زده کړئ او په ډېر جرأت سره هغه تاسو د حکومت څخه وغواړئ یا مثلا د نورو هغه ارګانونو څخه چې تاسو هلته هغه حق لرئ هغه باید وغواړئ مثلا زیاتره په زمونږ په مملکتونو کې داسې ده چې درس مو ویلی هغوی یو ښه استعداد هم لري اما هغوی په یو د کار حق نه ترلاسه کوي در حال کې چې دا قانوني حق ده نه باید رشوت ورکړي او نه باید داسې څوک واسطه ولري زه په دې ټولنه کې ما ژوند کړی دا د ما قانوني حق ده او ماته باید مثلا وظیفه راکړل شي د دې لپاره مهم دي او همدارنګه بعضې قوانین مزه شوي دي چې تاسو د هغه یو زیاتره کارونو څخه منع شوي یاستئ که تاسو هغه باندې پوه نه شئ هغه ترسره کړئ نو تاسو حتما مجازات کیږئ د دې لپاره تاسو بیا ځان مثلا مظلوم احساسوئ ښه خبره دا ده چې په قوانینو باندې سړی پوه شي او د هغه ټولنه کې چې سړی ژوند کوي او هغه معیارونه چې ورته وضع شوي دي په هغه باندې انسان ځان پوه کړي او وکولی شي مسؤونه او ازادانه ژوند ولري او دا یو اصل هم دی چې خپل قوانینو ته باید پوه شو او احترام ورته ولرو او همدارنګه د نړیوال قوانینو ته هم احترام درلودل دا یو قانوني اصل دی ډېره زیاته مننه سلامت سي څراغ خپرونه کې له موږ سره ګډون بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست د خپرونې دوام دی او مننه چې تر دې دمه تاسو زموږ ملتیا کړی د سې شنبې ورځ معمولا دغه برخه موږ د هېواد تکړه ځوانانو او ماشومانو ته ځانګړې کړې اوسي تر څو تاسې هم د دې له استعدادونو څخه خبر سئ په نننۍ خپرونه کې هم ما سره تنکي ځوانان د ښوونځي زده کوونکي مېلمانه دي چې دوی په درسونو او د دوی په فعالیتونو باندې به هم خبرې ولرو په نننۍ خپرونه کې ما سره عبدالوارث عمران او عبدالواحد خپرونه کې مېلمانه دي وارث جانه ستړی مې سي سهار د بخیر او بخیر راغلئ مننه تاسې نیم سهار بخیر اول ټول نو مخکې د حضرت محمد اکرم صلی الله علیه و علیه وسلم تحفه تاسو ته تقدیم او تاسو تخنیکی هم کارونه ته او درنو لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو علیکم سلام ډیر مننه سلامات سي عمران جان ته تم خره غلاست بسم الله الرحمن الرحیم ولتر نه هم السلام علیکم تاسو ته تاسو تخنیکی هم کارونه ته او د شمشاد ټول قدرمنو لیدونکو ته زمانو عمران درنې د محمد عارف زوی د نوې هواد خصيالي لیسی نه هم ټول گئی زکونکه ډیر مننه سلامات سي واحد جان بخیر بسم الله الرحمن الرحیم اول تاسو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام زه د عبدالواحد د عبدالستار زوی د نوی هیواد عالی لیسې یو شاګرد یم او په اووم ټولګي کې ډیر مننه سلامات سي ښه پیل به له وارث جان څخه وکړو وارث جان څه یم صنف کې زله سم سم کې نومي عبد الوارث حسین خیل وارث ډیره بخښ نو غلطي کله کله لسم سنف کې ماشاءالله دغه د کم سنفونه د پاتې تم لکه چې مکتب خیر سره خلاص کې درسونه دې څنګه مخته ځي ازموینه دې څنګه وي ډېرې ښې وي نو ما نو چانی ما په دغه کې ازموینه کې دویم نمره سوم ښه ماشاءالله آفرین دې د لسم سنف درسونه هم ډېر سخت اوسېږي دا څه اول نمره یعنی څه ډېر لایق یې ډیره ښه ده او تاسې څو یم نمره یاستئ زه اول نمره تاسې هم نهم صنف کې یاستئ ښه ډیره ښه ده ازموینه دې په زړه وي هو په خیر کوم مضمون دې ښه نه و داسې خوښ دې نه سو الحمدلله ټول په خیر تیر سو ټول ښه و ښه ماشاءالله ډیره ښه ده یوازې څه اول نمره که نور اول نمره ګان هم شته نه په صنف کې څه وزه یم ښه اولته نو ښایي بیخي نو ډیره ښه ده صنف کې څو نفره یاستئ صنف کې تقریبا یولس نفره یولس نفره ښه صحیح ده او واحد جان بیا څو یم نمره ده
زد دویم نمره خاتم دویم نمره تو هم صنف کې وې وم صنف کې وم صنف سدان ولا خیر سره مضمونونه هم پکې نیوي کیږي مضمونونه سره مختصه وې د فزیک کیمیا جغرافیا کوم دی پکې ډیر خوښیږي جغرافیا جغرافیا کوم دی څنګه خوښیږي خسته کنی هغه ساتي نه یو دانه خو دا غیستر وایره ته ډیره ښه ده تا نه به پایل کو تا سره وړي مونږ ته ما یو مطلب می راوړی ته څه پاره ده انګلیسی په بیل گیټس ها ماشاءالله زه وی وای مونږ ته to start with the greatest name of Allah who is the most merciful and the most compassion my information is about Bill Gates. Bill Gates, born in October 28, 1955, is an American billionaire business magnate, investor, and philanthropist. He founded the software giant Microsoft along with his childhood friend Paul Allen during his career. And at Microsoft, Gates held the position of chairman, chief executive officer, CEO, president, and chief software architect while also being its largest individual shareholder until May 2014 and he was a major entrepreneur of microcomputer and revolution of 1917 and 1918 and Microsoft invented by Bill Gates in 1975 دریم مضمون هم ول ټول کې پوره دریم مضمون هم په انګلیسي دی ټول کې پوره وړه ماشاءالله دا زه په دې انګلیسي کې تیزه وا یعنی چې لایق یې خدا همیشه هم داسې اوسه ښه عمران جان تا څه راوړي مونږ ته ما دوه مطلب ترتیب کړی یو حدیث شریف دی او یو بل هم د انګلیسي ټاپک دی ښه اول به حدیث شریف واورو سیده مهرباني وکړئ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم حدیث شریف قال رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم من خرج فی طلب العلم فهو فی سبیل الله حتی یرجع ترجمه هغه کسان چې د علم حاصلولو لپاره له کور نه د باندې وزي نو هغه کسان دی الله جل جلاله په امان او په رحمت کې تر غوښې برته راستنیږي ماشاءالله ډیر ښایسته حدیث وو ډیره مننه انګلیسي مطلب به پاسته واورو وروسته اوس به ورسو وارث جان ته تا سره وړي مونږ ته ما مونږ ټول پیږو چې یو شاعر و د پښتو ژبې یو شاعر عبدالرحمن بابا مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم عبدالرحمن بابا د عبدالستار خان زوی په 1202 هجری قمری کال کې د پښتونخوا د پېښور ښار د بهادر خان په کلی کې زیږیدلی دی ټول نه لوړینې کې عبدالرحمن بابا د خپل د زده کړې لپاره د خپل همغه سیمې یا چاپریال کې وکړل او بعد له غره ځواني کې لاړو کوهاټ ته سفر وکړ او هلته یې د خپل تر څنګ چې د خپل زده کړې وکړې د هغه ځای یو معرف یا عارف شخصیت سره ولیدل چې په نامه د حاجی بهادر کوهټي چې له هغه سره د خپل تعلیم ته ادامه ورکړه او عبدالرحمن بابا د خپل د شعرونو له نګانه د خپل ډېرې دغه وکړې د خپل خوک او پاخه شعرونو له نګانه د خلکو په زړونو کې ځای ونیو او خلکو د هغه شعرونو ته درناوی وکړ او ډېرې دغه وکړې نو د همدې لپاره د عبدالرحمن بابا ته د بابا لقب ورکړ او عبدالرحمن بابا موږ ټول لیدلی سو چې د هغه په شعرونو کې زیاتره کې له الله جل جلاله سره مینه ده او د هغه مخلوق سره هم او عبدالرحمن بابا د هغه لوی دیوان لري چې څو ځلې په افغانستان او په پښتونخوا کې چاپ شوی دی او خپور شوی دی نو په دې ویل کېږي چې رحمان بابا په 1223 هجري قمري کال کې د پښتونخوا په پښتونخوا کې وفات شوی او په یو هدیرې کې په نامه د هزاراجات کې ښخ شوی دی ډیره مننه سلامت سي وارث جانه دا داسې ښکاري چې تا شاعران سره ډیره مینه ده ستاسو په کتاب کې هم پښتو ډیر شاعران دي کنه بیا خوښیږي دې زما خو دغه برخه هېڅ نه خوښېده مکتب کې کله خوښېږي ښه په درسونو کې څوک در سره مرسته کوي خپله کار کوي ځکه لسم یو لسم دو لسم ډېر مهم صنفونه درسونه کانکور ازموینه کې راځي نو د سیرتو یم نو 50% خپل مې مو 50% مې نو فامیل دې ها ماشاءالله ډېره ښه ده ښه دویم نمره سولې کنه څه احساس دې درلود د دویم نمره سولې سخت به خفه وې زه پوهېږم چې ولې زه اول نمره نه سولم ولې نو له اول نمره سره د ما فیصدي او فیصدي کما وه نو انشاءالله سولنه کې ښه دواړه سره رقابت لرئ نو سالم رقابت وو ښه د سخونه چې صنف کې او بل ته بعدې وګورئ نه شکر موږ ټول په صنف کې 15-16 نفر یو او همصنفیان یو ټول داسې یو لکه ورونه غوندې نو بل خصوص ما اول نمره
صميمي اسي سره ډیره ښه ده. ښه عمران جان، بیا ته وایي ستاسو کور څوک ملاتړ درنه کوي، څومره مرسته در سره کوي؟ نه ته خپله درسونه خپله وایي. ما سره کور کې ما سره پلار مور مې ډېر راهنمایي او همکاري سره کوي. دغه د پلار زما د پلار مور دواګانې راهنمایي چې زه دې سپر راورسېدم اول عمره شومه، او زمونږ د استادانو راهنمایي او ښه زیار او زما خپله ډېر کوشش او زیار مې وکړو چې سبب شو چې زه اول عمره شمه. ښه، په تېرو کلونو کې هم اول عمره وې؟ هو، زه له اول صف نه اول عمره یم. کله چې د اول عمره کې پارچه د کور ته ویوړه، مور پلار دې څه درته ویل؟ آیا ډالۍ درکړه که نه؟ او هر کال ماته مور پلار مې ډالۍ اخلي او ډالۍ راکوي، نو ډېر خوشحاله کېږي. خو کله به چې کوچنی وي، هغه وړکي بایسکلکونه به درته اخیسته، دوه ټایره که نه؟ دوه ټایره شاته او مخکې. اوس ماشاءالله لوی سوی، بیا چه تحفه درکوي؟ خو ځکه د هلکانو د بایسکل ډېر خوښېږي. نو هر شی چې زه وغواړم ماته اخیستی شي، ځکه چې زه ډېر ورباندې ګرانه یم. ماشاءالله تاسو ټول لایقه یاستئ، هغه لایقه ځوانان چې دي په هر څه ارزي، حتی باید موټر ورته واخیستل، کورونه باید ورته تحفه ورکړل شي، ځکه تاسو زموږ د هېواد راتلونکی یاستئ. موږ ستاسو لایقان ګورو، زړه مې ښه کېږي چې انشاءالله زموږ وطن پرمختګ کوي. ښه، تا ته به در ته راته ووایه چې کور کې څوک در سره مرسته کوي؟ ما ته مې یو ورور دی او بل مې پلار. پلار در سره ډېره مرسته کوي. ښه، اول نمره سوې که نه ته؟ دویم. دویم نمره سوې. څه کوم مضمون کې د نمرې کمې وې چې دویم نمره سوې؟ زه روانشناسي. ښه، روانشناسي. زه فکر کوم داسې مضمون ده چې اوس به تاسې لرې، موږ زموږ په وخت کې خو نه وو. ولې روانشناسي که لایق نه یې؟ نه. ستونزه په کې څه ده؟ هغسې سم کتاب دې نه و راکړي. ښه، سم کتاب دې نه و. زه خیر ده انشاءالله، په نورو ازموینو کې به اول نمره سي. اول نمره سره رقابت لري؟ نه. صنف کې څوک بد سي؟ ټول نه. یو څوک خو دا ډېر شوخ ده، نه دې خوښېږي، جنګ کوي همیشه، بدګوري درته څوک ده؟ ټول مې. ښه، ته له ډاره څه نه وایي چې که صنف ته لاړ سي بیا جنګ درسره کوي؟ ښه، داسې ده. ښه، وارث جانه، راتلونکي غواړي څه کاره سي؟ څه پلان لري؟ پلان مې دار نو له خیره چې کانکور امتحان کې امتحان ورکم او کمپیوټر ساینس. ښه، کمپیوټر ساینس. ښه، کانکور ازموینې لپاره د امادګۍ نه ده نیولې؟ له خیره نیسم. ښه، زما مشوره ته دا ده چې دغه اوس نه یې پیل کړه، ځکه بیا وروسته ټول درباندې بوج کېږي. او عمران جان بیا غواړي څه کاره سي؟ زه غواړم چې انجینیر شم، د کمپیوټر انجینیر، او د غواړم چې کمپیوټر ساینس رشته وو. ښه، راځه یو څه راته ووایه، د هلکان ولې دغه رشته ډېره خوښه، یو انجینیري او کمپیوټر ساینس؟ ځکه چې دا کمپیوټر او د الکترونیکي شیانو سره د هلکان ډېره علاقه لري، او دا ټکنالوژي چې ده هر ورځ مخ په پیشرفت کوي، هر ورځ پیشرفت کوي، نو دا علاقه نور ورځ په ورځ ډېرېږي. نو ښه، ډېره ښه ده. صحیح ده، هغه انګلیسي مطلب دی لکه چې پاتې سو، راځه هغه موږ ته وایه چې خپرونه خلاصه نه شي. سمه ده. Let me start with the greatest name of Allah, who is the most merciful and compassionate. The issue that today I'm going to talk about is about how to be successful in our life. Mm-hmm. If you want to achieve success in your life, you need to work hard. You need to live with determination. And even after following all of this, you still have to face challenges in our life. Mm-hmm. And maybe you face many challenges in our life, then we fail and become hopeless. Hopelessness is the biggest enemy of success. Yeah. If you become hopeless, so you will lose everything in your life. Thank you. ماشاءالله ډیر ښایسته مطلب دی، ټول له پیغام څخه ډک موږ ته ویلې. درته ووایه چې تا خپله څومره دا خبرې عملي کړي؟ کله کله چې غواړې بریالیتوب ته ورسېږې، ناامیده سوی خو نه یې لاره کې؟ نه، خیر. خو انسان څومره کوشش او زیار وکړي، هغومره موفق او کامیابیږي. نو ما په ژوند په برخه کې ډېر زیارونه او کوششونه کړي، تر اوسه یو ښه او لوړ مقام ته ورسېږم. ډیره ښه ده. سم کې د نږدې ملګری څوک ده؟ اتاولا نومیږي. څوم نمبره ده؟ دوام. څومره چوکۍ کینې خپله دی؟ ما سره زه په اوله چوکۍ کې. ښه، اوله چوکۍ کې ولې کینې؟ دا شاته لکان تخته نسي لیدلی. خو بعضی وخت تلکه چالاکي کړې، استاد ته ویلې زما سترګې ضعیفې دي، ما اول کې کینې. همداسې ده؟ نه. ښه، وره زه ته څومره چوکۍ کینې؟ تا نه مې پوښتنه ونه کړه. زه نو دویمه چوکۍ. ښه، دویمه چوکۍ کې تختې مخه خو دې بنده کړې نه ده؟ نه نه. ښه، مقصد زه پوهېږم تا ځان چالاکۍ وهلی چې زموږ سترګې نه تخته لرې نه نسي لیدلی. ښه، واحد جانه، ته غواړې راتلونکي کې څه کاره سي؟ زه غواړم انجینر. انجینر سي، ماشاءالله. تاسې درې واړه نو له خیره سره انجینران یاستئ. ښه، دا راته وایه چې ته څویم چوکۍ کینې؟
زاولت اوله چوکی تام نیولې کته ډیر خيار خيار یاستې کاش کزم تاسو غنه پاغه وخت کې مسیب زبر اخره چوکی کې ناس تلما دره دوايته صنف کې کوم استاد دې ډیر در باندې ګرانه ده خو استاد دې څنګه پقاریږي نه ټولې ټولې در باندې ګرانه دي د څه کوم نه نه څنګه دې خوخيږي زر زر پقاریږي نه ټولې کله چې مکتب ناراضي چې دې خوخيږي زمور دې ته پخکړي هر چی چی هر چی چی بی کبر ای کبر نه کوي ماشاءالله او د عمران جان به چی خوخي خوړو کې زما خو ټول شان خوخيږي زکسیا روزي ټول شان خوراک لا پاک له طرفه روزي ده نو ډیر می بریانی خوخيږي ښه ماشاءالله ډیر ښه ده او د وارس چی خوخيږي مو ټول شان خوخيږي بی کبر ای نه ګوره تاسو مو یو چی به ډیر خوخيږي نو سعید ټول مو خوخيږي چپس سره څنګه خدیم خې او الکان ډیر چپس خوخی چپس ډیر خوري ښه دره ته وایې چې کور کې مور پلار کوم ډیر در باندې ګران ده دواړه در باندې ګران دي دواړه ځلې دونکو ته یو څه وایم قدر مول دي دونکو د الکان چې دي عمرونه ښکته دي خو ماشاءالله قدونه ډیر زیات لوړ دي مالا دا اوس قدونه ډیر زیات پورته دي ښه دره ته وایې چې کور کې ورونه سره څنګه ورونه خويند دي بلې او احترام کوم نو زنه چې ما خويند خو نه زوره نه نه یو رقم شوخ کاری ماته مزر او عمران و څنګه ده کور کې خو خويند ورونه نه زوره چا سره ډیر سمې په کور کې زه په کور کې مخه زما یو ورکه ورور ده نو سلور کلن ده او دغه دوه ورونه یم خد به ورونه یم سلور خوندې یو اها ډیر زیاته مننه له تاسو څخه تاسو نه او تاسو نه څراغ لې زموږ خبرونه هم خایسته کړه ان شاء الله د ځوان په ټول چار کې هم داسې موافقه اوسي تاسو نه مننه چې موږ مل مکرو او مننه د خپل مکتب نه چې موږ دلته استعداد نو موږ ښکارا صاحب دلته او د خپل مننه کول رحماني صاحب له مؤسس نه له مدیر صاحب نه ډیره مننه سلامات سي بخير بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ سلامونه زه شمشاد تلویزیون ډیر درنو ویدون کوم ستړي ماشه یو وخت په خیر هله مونږ هم چې تاسو ټول روغ جوړ سلامات اوسئ او په دې هله چې یو خاور د خسار بم پیل کړی ویل دن کې د روغتیا برخه پال شو زما شخص په ورته هر کله کوم د خبرونه د دې برخه موضوع درته خوارز واکې ټاکلی ده دا چې خوارزا کې څه ده اول را مستکیږي عوامل چې کې د لشي په دې ورستیو کې د ځین راپورونو په اساس باندې په دغه مرض کې لا زیاتوالی راغلی دی خصوصا زموږ په ګران هیواد افغانستان کې دغه پیښې لا زیاتې شوې دي نو دا موضوع په تراوړه سره د داخله ناروغیو متخصص ډاکټر زمری احمد زمیل باندې کې تاسو برخه اخیستل غواړئ 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس زموږ د اړیکو شمیره ده کولی شي اړیکه ونیسي او خپلې پوښتنې راسره مطرح کړي ډاکټر صاحب تاسو ته سلام لومړی ستړي مشئ سهار مو بخیر زیات مننه زه هم خپل ورته تاسو د شمشاد تلویزیون ټول لیدونکو ته سلامونه او نیک هیله وړاندې کوم او هیله ده چې خو سهار پیل کړی ډیره مننه سلامات سي ګرکټ سیب کرا شو لوبړې پایل دیو کو او اصلا لتاسو وورو چې خوارزواکی یعنی څه ډیره ښه پوښتنه ده خوارزواکی یو مرضی یا پاتولوژیک حالت ده چې په نسبی یا مطلق ډول د ځینې خوراکي مواد کمبود نه رامنځته کیږي چاغه کې د شی ابتدایي شکل لري یا ثانوي یا په دوهم ډول نو په ابتدایي شکل کې خپل د خوړو کمبود په وجود کې خوارزواکی رامنځته کی زموږ استاد سو هیواد معلومه ده چې د 13 سال وختو کال را بده خو د دې ستین سره لاس او گریوان د خوارزواکی فوق العاده کې زیات ده نو اکثرا د ابتدایي شکل فوق العاده زیات ده او په ثانوي شکل کې بیا اکثرا د مرزونو د موجودیت نه د اکثر ناروغي د موجودیت نه د ستونزې رامنځته کیږي چې ادا ده چې جسم په خپل په وجود کې صحیح صورت نه نیسی او یادا ده چې زیات به خزيات وي نو کچیر ته خوراکي مواد په وجود کې کمیږي چې ورسته به پرانا چو هم خوارزواکی رامنځته کیږي او کچیر ته جسم مشکل ولري یا زیات فوق العاده زیات وي هم خوارزواکی رامنځته کیږي دقیق هم دا چې مننه سلامات سي ډاکټر صاحب کراشو مشخصا دا سي عوامل له تاسو ووروچی مشخصا د سی عوامل درماسته کیدو چې کې د لشي کې څام تاسو د ځن یادونه وکړل چې دغه کې د لشي په ټوله کې د سی دلایل څه دي چې درماسته کی په عموم کې اکثرا د سواد به سوادي د سواد کچ کمبوت اکثرا د فرض واکې سبب کیږي ځکه زموږ استاد اکثرا خلک نه لوستي دي
او ډیر زیات د فاميلي پلانینګ ته یا کورنی تشکیل ته فکر نه کوي نو اکثرا ماشومان فوق العاده زیات شي په غوښتنې اندازه شیدې ماشوم ته نه رسیږي او په خپل وخت یعنی چې تر دوو کالو پورې ماشوم ته باید شیدې ورکړل شي او په شپږو میاشتو کې چې هغه متمم خواړه ماشوم ته نه رسیږي متمم غذا نو تبه د خوارځواکۍ سره مخامخ کیږي او د بل خوا زموږ استاذ هیواد دی ورسته کوي ډیر جنگونه ځپلای ده او اقتصادی مشکلات ډیر زیات دي نو د همدې عمله اکثرا کورنۍ د دې توان نه لري چې مور ته پوره خوراکي مواد ورسوي ځکه کله چې مور ماشین ته شیدې ورکوي نو طبعا دا باید پوره انرژي ولري هدا اقل 1500 کیلو کالوري اضافه انرژي باید مور واخلي چې ماشوم ته ټول شیدې ورسول شي نو کله چې مور صحیح خواړه نه اخلي طبعا ماشوم ته پوره شیدې نه رسیږي او اکثرا بیا داسې کېږي چې ځینې دودونه دي چې وایي چې لازم ما شیدې کمې دي یا ماته ستونزه پیدا کېږي یا زه کمزوري کېږم اکثرا د پوډري شیدو نه استفاده کوي د مصنوعي چې دا هیڅ کله هم د دې بدیل نه شي کېدای چې د مور د شیدو ځای ونیسي نو د دې وجې نه خوارځواکي رامنځته کېږي اکثرا چې موږ په شفخانو کې پوښتنه کوو په کلینیکو کې کله چې د مور نه پوښتنه کوو چې شیدې دې پوره ورکړي دي وای نه اکثرا په پوډري شیدو باندې ماشوم تغذیه کېږي نو د خوارځواکي رامنځته کېږي او موږ او تاسو دغه د متممه غذا په اصلي اهمیت باندې نه پوهیږو چې په اکثرا کتابو کې وایي چې په څلورمه یا پنځمه میاشت باید دا شروع شي خو د شپږم میاشت نه وروسته شروع شي ښه خبره ده په متممه غذا کې ماشوم ته دیپ څنګه چې د مور شیدې ورکول کېږي باید کورنۍ سوپر ته جوړ کړی شي فیرینی څنګه ورکړل شي همدارنګه په سوپ کې دغه پروتیني غذایي مواد باید موجود وي ځینې پوډر نشته د دیپ څنګه کېدای شي مثلا د شوربا نه ورته استفاده وکړي د میوې اوبه ډېرې ضرور دي چې د دې نه استفاده وکړي که هغه مثلا د مڼې اوبه وي که د کیلې اوبه وي که د ناک اوبه وي همدارنګه د لوبیا اوبه د نخود اوبه هغه ټول غذایي مواد چې مایع یا نیمه جامد دي ترکاري شوربه دا ډېر اړین دي چې تقریبا تر اتو نهه میاشتو پورې د دې نه استفاده وشي وروسته بیا کور کې چې هر څه پخېږي که هغه خوړین کچالو وي که هغه شوله وي مثلا که هغه شوروا وي هغه ټول خوراکي مواد که سابه وي چې هغه پوره ویټامینونه پروتین کالوري ولري نو ماشوم هېڅکله د خوارځواکۍ سره نه مخامخ کېږي او د بل خوا باید دغه فاميلي پلانینګ فوق العاده مراد شي یعنی ماشوم ته دوه کاله شیدې ورکول دا ډېر اړینه ده که چېرته مثلا یو ماشوم د اتو نهه میاشتې او مور بیا بل ماشوم ولري طبعا نو هغه د خوارځواکۍ سره مخامخ کېږي او د بل خوا داسې غلط تعبیرونه هم دي چې که چېرته یو مور ماشوم ولري بیا بل ماشوم ته شیدې نه ورکوي دا غلطه خبره ده چې دا سال کېږي شیدې پرې بدې لګېږي هغه د خپله پوره انرژي واخلي خوراکي مواد یې پوره واخلي که هغه مثلا غوښې لوبیایې شیدې همدارنګه میوجاتی سبزیجاتی دا ټول د ټول نه باید استفاده وکړي اضافي کالوري واخلي او ماشوم ته پوره شیدې ورکړي نو ډېر لوی علت یې همدا ده چې پوره شیدې ورته ورکول کېږي او همدارنګه ځینې وخت کې ناسم عنانات هم د دې سبب کېږي مثلا ماشوم ته وایي هګۍ مه ورکوئ چې ژبه یې درندېږي یا وایي چې مثلا دا خواړه ګرم دي یا دا ساړه دي دا مه ورکوئ نو ماشوم ته بند خوارځواکۍ سره مخامخ کېږي او نور علتونه بیا مرضونه دي چې هغه بیا ډاکټر تشخیصوي او هغې کې بیا د مور ګناه نشته نو باید ډاکټر ته مراجعه وکړي او ډاکټر باید وګوري چې هغه کوم امراض دي چې د سوې تغذیې سبب شوي دي مثلا په سوې جذب کې که موږ عام خلک بیا ډېر په مرضونو نه پوهېږي د بیلګې په ډول باندې مثلا سیلیاک ډیزیز دې کې جذب خرابیږي سیستیک فیبروز جذب خرابیږي دا بیا ډاکټر کار ده مثلا د پانکراس ناروغي د هغې جذب خرابیږي دې په څنګ کې د کولمو توبرکلوز د جذب کې خرابیږي جارډیازیز د جذب کې خرابیږي سالاد دي چې دا باید ډاکټر ته تویي کړي همدارنګه نور هم داسې د دې په څنګ کې ځینې نورې ناروغۍ دي چې هغه هم د دې سبب کېږي چې دا مشکل رامنځته شي استقلابي ناروغۍ لکه مثلا شکر ده د دې په څنګ کې مثلا بېمزه شکر ده او همدارنګه کېدای شي مثلا ځینې هغه جینیتیکي مشکلات دي ځینې وخت کېدای شي د اعصابو مشکلات دي او ځینې وخت ځینې سندرومونه دي دا ټول د دې سبب کېږي چې ماشوم په دې ناروغۍ اخته شي همداسې مننه ډاکټر صاحب سلامات اوسېږي تاسې په د میندو د بېپامۍ یاده وکړله او دې ته څنګه د کورنۍ هغه سم پلان د نوښتونو یادونه وکړله میندو ته څومره په کار دي په ځانګړي ډول والدینو ته څومره په کار دي چې دغه موده چې تاسې یاده کړله چې تر دوو کلونو یا تر دې کم یا زیات دغه عمر موده د یو ماشوم نه د بل ماشوم د مستر اړولو په منځ کې باید تیره شي مشخصا داسې کورنیو ته څومره وخت په کار دی
که څنګه چې ډاکټر سبان دا یادونه کوي چې دوه کاله موده چې دا هم کم ده ستاسو له نظره توابط سوی چې په ټوله کې دغه موده باید د یو ماشوم او بل ماشوم ترمنځ څومره شي دا فاصله باید څومره وي زمونږ ستاسو اسلامي ورنوي ټولنه د خلک ډیر ماشومان وړي خو کومه بل اړخ ته لاړ شي اجتماعي اړخ ته صحي اړخ نه وځو طبعا د ماشومان روزنه او پالنه او تغذیه دا ټول ډیر سخت دي حداقل د څلورو یا پنځو ماشومان پالنه د فوق العاده زیات بوج لري خصوصا زمونږ ستاسو په ټولنه کې او په دې حالات کې په دې شرایطو کې نو طبعا هغه کتابي چې دا اسلامي چې دا دوه کاله باید پوره مرشدي ورکړي ماشوم ته د نورو خوړو تر څنګ او ورسته دا غي نو که یو کال وقفه نیسی نه دی اقل کم تر کم دا درې کال خو باید دی ځکه تر څو چې بل ماشوم راوي تر څو چې مور بیرته تغذی کیږي یو کال خو باید ته وقفه ونیسی چې مثلا دغه ماشوم چې دومره مشکلات پیدا کړی دی مور ته هم د مثلا د اجتماعي د نظر ستونزې شته د دې په څنګ کې د صحي د نظر ستونزې شته هغه خواړه دومره ډیر زموږ ستاسو مور ته باندې کمزوري شوې ده او روحانه هم نارامه ده نو باید یو کال فاصله اتمن ورسته دو کال نه چې په دریم کال کې بیا مادهګی ونیسی بل ماشوم راوړي خو او بل د بلې خوا باید هغه سنت هم پام وکړي مور چې په د کم نه تر کم سیم پورې د هغه ښه او نارمل او سالم ماشومان راوړی شي د ښه دوره د شلو کالو نه تر پنځه دېرشو کالو پورې ده په دې کې که درې یا څلور یا پنځه ماشومان دا ډېر سالم راځي مخکې د دې نه هم کېدای شي ستونزې پیدا شي د اتلسو کالو نه کم او د پنځه دېرش نه وروسته هم ځینې کروموزومي ناروغۍ رامنځته کېږي موږ ورته انومالیان وایي یا سوی شکل ولادي بیا دې جوګه کېږي چې اکثرا ماشومان مثلا ولادي ناروغۍ ولري همدارنګه سوی شکلونه ولري نو له دې امله باید دغه فاصله مراد شي او همدارنګه هغه درې کاله ډېر اړین دي چې باید فاصله د دوی په منځ کې موجود وي دقیق مننه سلامات صاحب ډاکټر صاحب کله شو په خوارځواک ماشومانو کې نښې نښانې اراض او علایم څه کېدلی شي خوارځواکي معمولا که په عمومي د کلینیکي ډول ورته ووایي د طبي نظره درې درجې لري یو هغه ده چې د کالوري او د پروتین د عمل کمبود د عمل رامنځته کېږي دویم شکل د مطلق پروتین د کمبود د عمل او درېیمې بیا دواړه مکس ده چې هم د کالوري پروتین د دواړو د کمبود د عمل رامنځته کېږي نو هغه شکل چې د کالوري د کمبود د عمل رامنځته کېږي څنګه لږ پروتین هم کوي هغې ته مرسموس وایي چې په دې کې ماشوم هغه خپل شهم چې دی د پوستکي لاندې دا فوق العاده ذوبېږي وروسته بیا عضلات ذوبېږي حتی هډوکي ته خبره کېږي چې هم ماشوم د قد د نظره متاثره کېږي او هم د وزن د نظره چې په دې کې بیا ګریډینګ کېږي څو مختلف تصنیفونه شوي دي پوهاندو کړي دي چې یو یې صرف د وزن ده چې که چېرته ماشوم مثلا د شپېتو فیصد نه زیات وزن بایلي دا شدیده سوی تغذیه کې راځي مثلا که تر پنځه اویا پورې متوسطه ده ځینې نور بیا د اتیا فیصدي نه کم ځینې بیا د اویا فیصدي نه کم بېرته شدیده سوی تغذیه وایي نو دغه اولی شکل چې مرسموس ده نو په دې کې ماشوم بایدارې اشتها لري خو صرف وزن کم شوی څیره یې داسې بیخي شادي شکله شوي پوستکی د منځه تللی هغه خپله دغه د شهم طبقې ټول د منځه تللي د پوستکي لاندې نو ماشوم په دې وخت کې اشتها او هر څه صحي حالت او دغه خپله دماغي رواني حالت یې ښیي خو وزن یې ډېر کمیږي چې که وروسته بیا موږ او تاسو هغه هغه مرجو ته معرفي کوو چې هغې کې د سوی تغذیه د خوارځواکۍ درملنه کېږي هغې بیا مشخص پلانونه لري چې هغې ته په څو کټګوري کې بیا هغه درملنه کېږي چې وروسته بیا پرې خبرې کوو دویم شکل بیا د پروتین د کمبود له امله چې رامنځته کېږي هغې ته کواشیرکور وایي چې په هغې کې بیا ماشوم داسې ښه چاغ ښکاري خو مریض بیخي بې علاقه وي علاقه نه نیسي همدارنګه مخرش وي نارامه وي د لوبو سره علاقه نه نیسي په دې کې د پښو پړسوب د مخ پړسوب دا رامنځته کېږي که موږ او تاسو دا پورتنی قسمت د بازو ګورو دا به ذوبي پښتۍ به یې ښکاري مګر خېټه به یې پړسېدلي پښې به یې پړسېدلي چې اکثرا د پروتین د کمبود له امله پړسوب رامنځته کېږي په وجود کې پښې وجود اکثرا په خېټو کې دغه اوبه راجمع کېږي او دا ستونزه راپیدا کېږي چې دا د پروتین د کمبود عمل رامنځته کېږي چې دې ته کواشیرکور وایي او درېیم شکل چې دی بیا دا مکس ټایپ دی چې مکس ټایپ کې هم کېدای شي د کالوري کمبود وي او همدارنګه د پروتین دواړو کمبود وي دقیق همداسې مننه سلامات صاحب ډاکټر صاحب
کراشو په ماشومان کې دا حالات چې خوارزواکي درامسته کیږي بل اخر دا وخت په تریدل سره خوارزواکي خکېږي په کوم محل کې په دغه ماشومان کې کم داسې تاثیرات بیا لیدل کیږي کنه یعنی کې عمر تیریږي لویږي په دې ماشومان کې داسې یو څه نخې پاتې کیږي یا په کوم محل کې داسې تاثیرات په دې ماشوم کې پاتې کیږي چې یا و پیژندل شي ولاده خوارزواکي تیرا کړی ده طبعا خوارزواکي په کوم محل کې ام په دماغی توګه او هم دارنګ په جسمی توګه په وجود کې اثرات پرې دی چې ماشوم به سی ودر نه کوي او ورسته به قد او وزن او دا ټول مسائل کمی نو په ټوله کې کو وایو راتلونکي په ماشوم باندې ډیر بد اغیز لري او هم دارنګ کله چې غټیږي نو تبا نغه به د دماغی د نظر د جسمی د نظر د فزیکی د نظر ستونزې او مشکلات ولري او په هر ډول باندې دا ډیر ستونزې رامنځته کوي شي مثلا ک چې ته ماشوم د فتن مریضیږي او دا خوارزواکي مي نو ډېر ستونزې رامنځته کوي مثلا کې سالات ورته رامنځته کوي یا د وجود بې کمیږي یا مثلا په غلومړې کې د ګلوکوز کچه د دې ډېره چټیږي دوی پر ډېر زر مثلا سړې هوا ته مسایدي قلبي تکلیفونه په زر پیدا کوي او همدارنګ د انتانات د دې وجود ته ډېر زر هغه کې مخه کوي او ډېر زر د دې په وجود کې انتشار کوي واده کوي نو هم په دوه محل کې هم پلان محل په دواړو حالاتو کې په وجود باندې ډېر تاثیرات زیاتې باندې سلامات څنګه راځي کړه شو په یو بل مهم موضوع ته هغه دا چې په خپل خپلوانو کې په نږدې رشتہ دارانو کې ودونه کول دا حالت څومره سازګاره کوي دا خو طبعا کله چې خپل خپلوان په خپل منځو کې مثلا کاغې د ترلور وی یا مثلا د ماما لور وی یا د ترلور وی دا ډېر ستونزې رامنځته کوي نو کله چې دغه ستونزې رامنځته کیږي طبعا د مثلا کېده شي چې د خوارزواکۍ په لاملونو کې هم دا شامل کړو ځکه چې کچیر ته مثلا یو سندروم ماشوم دیږي هغه طبعا دغه میتابولیزم به صحیح نه وي که مثلا قلبی ستونزه ولري د غي میتابولیزم بسین یا وزن نه اخلي اکثر هغه ماشومان چې د زړه سوری ولري کله چې تحقیق شو موږ بخپل هم کله چې د مایند له پښتنه کوله هغه مایند چې ماشومان مشکل لري د زړه سوری لري نو هغه به اتمن یو رښتې ته برابرې دل یا به د ماما لور یا به د تر لور یا به د تر لور به دي کې به د ستونزې موجوده وي نو طبعا دا ماشومان بیا وزن نه اخلي او دا بیا اکثر اندغه د خوارزواکي پروګرام کې کوم شامل کړي وزن ناخلي هم دا رنګ غو ماشومان چې سی پی زیږي یعنی د دماغي د نظر چې غوي په اعصاب کې مشکل وي او غصبي برخي رشت نه کړي د حرکت ناغم وزن ناخلي نو که مثلا داخلي میتابولیزم کې ستونزې کې په پښتورګو کې ستونزې هم دا رنګ مثلا هغه دیابېټیک ناروغ دا ټول د سبب کېږي چې د ماشوم د خوارزواکۍ خاطر لاشي د امراض له امله او بیا دی وزن اخیستل هم سخت نو په خپلوانو کې واده ډېر ستونزې لري نه یوازې دا چې خوارزواکۍ رامنځته کوي ډېر زیاتې ناروغۍ که هغه هیموفیلیا ده که هغه مثلا تلاسیمیا ده که هغه مثلا د زړه ناروغۍ دي که هغه د مغزو ناروغۍ دي که هغه میتابولیکي ناروغۍ دي دا ټولې رامنځته کېږي چې وروسته بیا درملنه هم ډېره مشکله ده او اکثریت وختره چې سړیو کې کله چې ماشومان دغسې سوی شکل زیږي هغه د انومالي په ډول باندې تولید کېږي دغه ستونزې لري مننه ډاکټر صاحب کراشو د دې ناروغۍ اختلاطاتو ته څه کېدلی شي اختلاطات په لاندې ډول یادونه مخکې ما وکړله دقیقه نو په دې کې ډیر زیات په لومړي سر کې دغه د ګلوکوز یا د شکر لیول دا ډیر ټیټیږي او دوی ته چې کله بستریږي نو د اقل کې چیرته دغه د شکر لیول کتل چې چیرته د څلور په 200 میلی ګرام پی ډی سی لیټر نه دغه کچه ټیټی نو د فتن باید موږ دوی ته ګلوکوز ورکړو لس فیصد ګلوکوز او د دوی دغه د خپل د پوستکي لاندې طبقه شهم او عضلات او دا ټول ذوب شوي حرارت نشي ساتلی ډېر زر د سړې هوا سره مواجه کیږي او په لومړي سر کې د دې د ګلوکوز درمل نه او دویم په دویم صورت کې باید دفتن د هایپوترمیا یا خپل د حرارت د درجه د کم درمل نه ډېره زر وشي ځکه دا خپل د دې سبب کې چې بیا رګونه سره تنګ چې منقبض شي د وینې جریان هم کم شي او په نوزادانو کې هم دا رګه سوی د غزي ماشومان کې ډیر زر دمړینې سبب کیږي بل حالت خپل د الکترولایتو کمبود دی الکترولایتونه په بدن کې ډیره مهمه ونډه لري او د مایعاتو په بیلانس کې او همدارنګه د وجود توازن کې او همدارنګه د عضلاتو په تقویه کې او د فوق العاده رول لري که هغه مثلا پوتاشیم ده که هغه سودیم ده که هغه مثلا
مګنیزیم ته موږ تاسو راشو کلوراید دی. نو په دریم قدم کې باید د دې درمل نه وشي، د الکترولایټونه یو کتل شي، او اکثرا د سویت غزي ماشومان کې د پوتاشیم کچا ټیټه وي، نو کله چې دوی د هایډریشن تمځي هغه عادي ماشومان ته موږ اکثرا وارث ورکو. که چیرته بیا سویت غزي نو موږ یو بل محلول ورته لرو چې ریزومال د چپاغي کې بیا ګلوکوزم زیات یا پوتاشیم کچپ کې زیات دی، نو دا باید ورکړل شي. نو الکترولایټونه په ډیر مهم دي چې د دې کچه وکتل شي، که هغه مثلا سودیم اکثرا دې ته مضر دی، پوتاشیم او کلور او مګنیزیم حتما باید په دې کې وکتل شي. او د دې په څنګ کې که موږ راشو مایکرو نیوټرینټونه دي، که هغه ویټامینونه دي مثلا ویټامین ای ده، ډي ده، د دې په څنګ کې سي ده، او همدارنګه منرالونه دي، نو د مګنیزیم سویه او د نورو منرالو سویه که موږ او تاسو بي کې وګورو دا ډېره اړینه ده. خپله زینک چېرته په وجود کمیږي، دا خپله د سویت غذي او بل شکل ده چې موږ دې ته د مایکرو نیوټرینټو په شکل کې وایي چې هغې کې ماشوم بیا کېدای شي صحیح وده ونه کړي. همدارنګه دې کې ځینې ناروغۍ حتی د کروموزومي ناروغۍ په شکل باندې ظاهرېږي چې دا که ډېر رول لري شي د الکترولایټو بیلانس موږ او تاسو وساتو د دې درمل نه وکړو. همدارنګه دا ماشومان ډېر زر د هایډریشن ته ځي، یعنې د وجود اوبه یې کمېږي. دا یې بل اختلاط ده چې موږ باید په هغه خپل وخت سره دې ته مایعات ورسوو، د دې د مایعاتو کچه هم لږ د هغه نارمل ماشومان په اندازه باندې لږ کمه وي، ځکه که دوی ته ډېر مایعات موږ دفتن ورکړو د دوی وجود دومره تحمل نه لري، او د دوی هغه د زړه اندازه هم وړوکې شوې ده، نو هغه د زړه هغه پمپ هم صحیح صورت نه نیسي، او هغه نارمل مراحل چې په وجود کې دي هغه صحیح صورت نه نیسي. نو په دې حالت کې باید دوی ته هغه مایعات هم په خپله اندازه باندې د ډاکټر په توصیه باندې ورکړل شي. نو دا ماشومان اکثرا بیا خپله د پوستکي مشکلات ته هم ځي، چې اکثرا په پوستکي هم ډېر تغییرات راځي، پوستکی شړېږي او همدارنګه میکروبي کېږي، چې اکثرا دا د شونډو شاوخوا همدارنګه ژبه دا ټول شړېږي، چې اکثرا دا په کواشرکور کې رامنځته کېږي. نو دغه ټولو حالاتو ته باید موږ او تاسو پاملرنه وکړو او په وخت یې درملنه وکړو. مانه ډاکټر صاحب سلامات څنګه کرا شو دي ته ډېر کله دغه حالات د ماشومانو د عمر په کومه کچه کې رامنځته کیږي؟ بل اخر ستاسو معلومات په اساس باندې چې ډېر کله د عمر هغه مینه هم مشخصه کچه کومه یوه ده چې دا حالت پکې ډېر سازګاره کیږي، او بل اخر ماشومان پکې په ډېر په دې ناروغۍ باندې اخته کیږي. معمولا که چې کتابو کې ښودلې ده هغه د درې میاشتو نه تر درې کالو پورې ده، په دې سن کې ډېر زیات رامنځته کېږي. خو د پنځو کالو نه کم اکثرا ماشومان دغه د خوارځواکۍ په پروګرام کې شامل دي، او د دې درمل د شپږ میاشتو نه ټیټه لږ مشکله ده. هغې نه وروسته بیا د دې وجود بیا اکثرا استقلاب ته هضم دې مسایل ته آماده کېږي، بیا وزن اخلي. نو هغه که ماشومان مثلا مخکې د وخته زیږېدلي یا وزن یې کمي یا مثلا نور مشکلات ولري، دوی په اسانۍ باندې وزن نه اخلي، او دې هغه درمل نم سخته ده. د شپږ میاشت نه وروسته بیا دوی کېدای شي یو څه وجود دې ته آماده یي چې هغه شیدې چې دي د هغې کالوري هم زیات ده، هغه د پروټین اندازه هم او هغه نور منرالي مواد چې وجود کې ضروري دي، نو بیا هغه بیا دوی کېدای شي چې وایخلي په دې صورت کې چې بیا دوی تحمل ولري. نو معمولا دغه اندازه ما درته ویل چې درې میاشت نه تر درې کاله په دې سن کې ډېر زیات رامنځته کېږي، او د شپږ میاشت نه وروسته بیا درمل نه یو څه ښه ده نتیجه ورکوي. دقیقه مننه ډاکټر صاحب. کراش په هېواد کې په ځینې صحي مراکزو کې که وګورو د دغه ډول ماشومانو لپاره یو ډول د آر یو ټي اپ او آر یو سي اپ په نوم حلواګه کې ورکوي، د دې مرض نه په مخنیوي کې دغه حلواګه او ځینې نور یو ډول سوپر سیریال په نوم پوډر دي چې ماینو ته ورکول کېږي، دغه ماشومانو ته ورکول کېږي، څومره مؤثر یادولی شي؟ دا ډېر مؤثر او مغذي مواد دي، او ګټه ډېره زیاته ده. خو په دې صورت کې چې ماشوم تحمل ولري او دا هضم کړی شي. که چېرته ځینې وخت ماشوم تحمل ونه لري، دا خواړه صحیح ونه خوري، هضم یې نه شي کړلی، او د خپل د وجود د هضم پروسه مشکل ولري بعضې امراض، دا بیا زر نتیجه نه ورکوي. که چېرته صرف هغه ابتدایي شکل باندې او د خوړو د کمبود نه وي، د کالوري او د پروټین او د دې مسایلو د کمبود نه وي، نو بیا دا نتیجه ورکوي، ځکه دوی ټول هغه مغذي مواد په دې موادو کې نغښتي دي چې د یو سویت غذي ماشوم یا د خوارځواکي ماشوم دپاره ضروري دي. که هغه مثلا هغه معینه اندازه کالوري ده، که هغه پروټین دی مثلا، که هغه منرالي مواد دي، دا ټول په دې کې موجود دي چې هغه د وجود د استقلاب او همدارنګه د راتلونکي ودې دپاره او د وجود د ضروریات دپاره ضروري دي. نو دا ډېر مؤثر او اړین مواد دي. په دې وروستیو کې دا پروګرامونه زیات شوي هم دي، او اکثرا
دا پروګرامونه مثلا په اکثر کلو کې موجود دي او ډیر ځایونه ډیر سنټرونه جوړ شوي دي چې اکثر نغه ماشومان چې په متوسط گریډ کې دي کدی سنټرو ته ورول شي او د مرکزو ته زر نتیجه ورکي ځکه د دې په ځای چې هغه ځي درې درجه تابع بسترې کې او اکثرا دوه میاشتې مور ورسره بستر هغه بیا دې تحمل هم نه لري د بستر نو خود دا چې په هغه متوسطه کچه کې دوی درملنه واخلي او هغه ماشوم بیا درې درجې ته لاړ نه شي د سړي مننه سلامات څنګه یاست بیرته راوړو اړیکه لرو السلام علیکم ستړي مشئ په خیر راغلی ستاسې اړیکه راسره وصل شوې ده مهرباني وکړئ نوم هم واخلئ او بیا هم پوښتنه مطرح کړئ غواړم دا مریضي کله داسې مات شوې ده بس هغه څرقم یې کوم څرقم یې جوړ کړم نو دا دوی ډاکټران نهشته ښه ستاسې خبره یعنې ستاسې پښه ماته ده نه تاسې پوښتنه یو ځل بیا وکړئ اورما خاطر سي د پختنه یو ځل بیا وکي تاسو ته وای دا ډاکټر سي علاج نه کوي موږ شي علاج نه کوي دا ماستوي دا بس علاج نه کوم خواته لار سم کوم خواته او کوم لندن خواته سم پاکستان خواته لار سم چیرې لاسم ډیره مننه سلامات سي دل سیب کرا شو بیتا معمولا د که یو ماشوم شدید خوارز وکی لري د پدغه ناروغي باندې اخته او دغه موده څومره کېدلی شي که څه هم تاسو د ځینو مودو یادونه وکړله چې د رغېدنې موده یې څومره کېدلی شي چې یو ماشوم په څومره وخت کې کېدلی شي چې ورغېږي بالاخره نو کله چې ماشومان بسترې کې د مختلفې مرحلې لري ځینې ماشومان دا د ماشوم د صحت پورې اړه لري کلور متمم امراض یا نوري ناروغي ونه لري او همدارنګه خپل هغه شکل د درملنې فیل نشي نو مثلا ماشوم چیرته درملنه ورته شروع کیږي او دا په ورځ کې 15 ګرامه مثلا پر کی جی وزن نه اخلي نو دا ماشومان بیا اکثرا ریسپانس نه ورکي د دې درملنه بیا وګدي او که ماشوم زر وزن واخلي کېدای شي د دوه هفتو په جریان کې ماشوم رخصت شي او هدي اکثر کې د شي 2 میاشتې وخت وغواړي چې د دغه ماشوم درمل نه وشي چې ته په دریم گریډ کې کو په متوسط گریډ کې خو په کور کې تداوي کیږي او چې ته ماشوم سیاتمند بیا زر رغي زر زر وزن نه اخلي کېدای شي مثلا هغه د 15 نه تر 40 ګرام وزن مو اخلي کنه او چې ته بیا وزن زر ونه اخلي دا غیر رغیدنه بیا لګ مشکله ده او ډیر وخت وغواړي بل موضوع ته موږ تاسو الله شو هغه ډیر مهم د ماشوم واکسینونه دي که چیرته واکسین نه ورته ونه شي نو دا په مختلفو ناروغیو اخته کیږي که هغه مثلا سرخکان ده که هغه مثلا مامپس یا ټنغومبری ده یا مثلا هغه توبرکلوز ده که په دې ناروغۍ اخته شي نو طبعا ماشوم 100% د خوارځواکۍ خاطر ځي او همدارنګه که موږ توره ټخله یاده کړو نو بیا د دې رغېدل هم لږ مشکل دي خبر ده چې واکسینونه وښه ماشومان ته واکسین نه ډیر اړین دی همدارنګه که د مور شیدې ورکړل شي اکثرا په هغه اولو نه میاشتو کې د ډیرو ناروغۍ نه مخنیوی کوی شي که هغه مثلا شری ده که هغه د ټنډغومبوری مامس ده که هغه مثلا توره ټخله ده یا نورې ناروغۍ دي د دې ټولو مخنیوی کوی شي واکسینونه همدارنګه د مور شیدې نو خبر دا ده چې هغه وقایې ته هم پاملرنه وشي همداسې مننه سلامات څنګه یاست چې په ځینو سیمو کې البته زموږ د هیواد د واکسینونو په اړه دلته بېلابېل تعبیرونه موجود دي که راشو د واکسین د مؤثریت په اړه دلته تاسو واورو که څه هم تاسو یاده وکړله چې واکسینونه په دغې برخه کې زیات مؤثر کیدلی شي د ناروغیو په وړاندې دغه واکسینونه یعنې د ماشومو دپاره څومره ښه والی کوي مخکې ما یادونه وکړه واکسینونه ډیر اړین دي که چیرته واکسین ونه شي اکثرا ناروغۍ داسې دي چې هغه ویروسي ناروغۍ دي غیر د واکسینه بل درملنه نه لري نو که چیرته مثلا یو ماشوم شری نیسي تاسو ګورئ چې د هغې درملنه څومره سخته ده تر څو چې خپل پیریود پوره نه کړي هغه نه ښه کیږي او که چیرته مثلا هغه نورې ناروغۍ پرې ور اضافه کیږي هغه سینه بغلی که هغه اسهالات وي مثلا که هغه نورې میکروبي ناروغۍ بیا ماشوم ډیر ځوروي نو د همدې وجې نه دغه واکسینونه فوق العاده اړینو ضروری دی چې ماشوم د خوارځواکۍ خواته لاړ نه شي او همدارنګه د مزمن ناروغۍ خواته چې بیا وروسته مثلا دوی هغه مقاومت هم ټیټېږي او په راتلونکي کې په دې باندې ډېر بد اثرات لري که موږ پې وغږېږو د غار مرض ډېر زیات اختلاطات لري نو د خپرونې وخت به هم دومره نه وي مثلا که د مامپس اختلاط موږ وایو د دې په څنګ کې د
سرخکان یا مثلا د میزل اختلالات مونږ وایي او همدارنګ د دې څنګه مثلا د تورې ټوخلي یا د توبرکلوز دومره ډېر اختلالات لري چې بیا پراتلونکي هغه د ماشوم ټول ژوند خرابوي. نو خبر دا ده چې واکسین په خو ډول باندې په خپل وخت سره ترسره شي. خپل د واکسین اختلالات او ستونزې دومره زیاتې نه دي. مثلا کېدای شي واکسین صحیح نه جوړ شوی او بیا مثلا کېدای شي په زرو ماشومانو کې یو ماشوم ته ستونزه پیدا کړي، خو که چېرته یې ناروغي ونیسي هغه یې د مرګ کچه تنبیه. په تېر کال کې د سرخکان یا د شرې پیښې ډېرې زیاتې وې چې هغه هم دغه د واکسین د نه کولو نه، یا کېدای شي کیفیت خراب و. اکثره موږ چې پوښتنه کوله هر ماشوم به چې هغه ډېر شدید حالت ته اختلالاتي حالت ته تللی او دوی به واکسین نه وکړی. که چېرته واکسین وشي کې ویم بیسي ډېر په اسانۍ تېرېږي. نو دا د واکسین کول ډیر زیات اړین او ضروری دی او هیڅکله باید مس نه شي. او موږ تاسو د خلکو په خبرو پسې او د کلیوالي خبرو پسې مننه ډاکټر صاحب بیرته به م راوګرځو اړیکه لرو. السلام علیکم، ستړي مشئ؟ ډیره مننه، سلامات شئ، تاسو په خیر راغلئ. نوم واخلئ او پوښتنه مو وکړئ. روجن د هرات نه مې اړیکه نیولې ده. سلام، زما ماشوم چې دا والا پیدا شو چې زه یې پر څه سوره کاړې ونه وایې چې څه دې بستر او پاس څه څه او چې دا څنګه مشکل لري، یعنی چې نه کې زخت دا وینې د پاتو ټوخې هم څه دا د څه سره یو لاس ور مره ته شي. خا تاسو په سوال دا و چې په لوړې کې کوم ناروغي ته غستا سم ماشوم نیولاو؟ ها په لوړې کې ستاسو سم ماشوم کومه ناروغي درلوده؟ ډېره مننه، سلامات شئ، خبرونه تعقیب کړئ. انشاءالله ډاکټر صاحب په دغه تړاو ستاسو ته ځواب وایي. ډاکټر صاحب کرا شو په ډېر لنډ ډول درمل نه څه ډول شو؟ درملنه خو یو خپل هغه کله چې ناروغ شفخانې ته ځي ابتدایي درملنه ده. مخکې ما یادونه وکړم چې مثلا موږ او تاسو باید په لومړي سر کې شکر د دې تداوي کو، همدارنګه هایپوترمیا ته لاړ شو، د هغې هایپوترمیا خپل هغه د حرارت درجه تنظیم کړو، او په درېیم درجه کې د دوی هغه الکترولایتونه ډېر مهم دي چې هغه باید پوره شي. څلورم درجه کې باید هغه دهایډریشن یا د اوبو کمبود ده. او پنځم درجه کې بیا وړ مایکرو نیوټرینټونه دي چې مثلا که هغه ویټامینونه کم یا هغه مثلا که بیا وي بی دوه وي بی شپږ وي ویټامین ډي ویټامین ای، نو دغه باید پوره شي. په څلورم قدم کې باید او وروسته هغه پروګرام چې ده د شیدو پروګرام هغه ورته شروع کیږي چې ماشوم د دې تحمل ولري. او هغه پروګرام ما درته ویل چې کیدای شي مثلا په دوه هفتو کې، درې هفتو کې، څلور هفتو کې نظر د ماشوم په ستونزو باندې او هغه ماشوم چې څومره تحمل لري، نو هماغسې درملنه ورته شروع کیږي. او هغه ډاکټر ماشوم ته ګوري دغه مرض مطابق که چېرته نورې ناروغۍ ولري متمم هغه د هغې درملنه کوي. د هغې په څنګ کې بیا وروسته دغه نور کوم اړخونه چې ما وویل د دې درملنه کیږي. او هغه د شیدو بیا وروسته یو څه وخت چې تیر شو، کله که ماشوم د اوسپنې کمبود ولري په لومړی کې دا وینه او د اوسپنه دا ډېر په نظر کې نه نیول کیږي. که چېرته مثلا د 50 ګرام نه وینه کمه وه پی ډي سي لیتر، په دې وخت کې کیدای شي موږ ماشوم ته یو ترانسفیوژن وکړو، وینه ورکړو، او که د هغې نه وروسته بیا نو دغه وروسته د اوسپنې او د وینې پروګرام بیا وروسته شروع کیږي. مننه ډاکټر صاحب، سلامات شئ. په وروستیو کې زموږ یوې خور اړیکه نیولې وه چې ماشوم یې پیدا شو او په لومړیو کې د تورې غاړې په نوم باندې وې، نه پوهېږم چې دی ورته کوم نوم واخېسته. دغه ناروغي درلودلی اوس د نهو میاشتو د یوې سینه یې نښه کیږي، په سینه کې یوې زخم دی. ستاسو توصیه ورته څه ده؟ اکثرا دغه ماشومان د دوه میاشتو نه وروسته یو تکلیف پیدا کوي، هغې ته برانشیولایټس وایي. هغه وړې تولۍ چې دي هغه خپله میکروبي کیږي په سږو کې. نو بیا وروسته دا ځینې ستونزې پرېږدي چې کېدای شي ناروغ بیا وروسته موږ د برانشیولاسما یا نفستنګي خواته بوزي. نو د دې دپاره چې نفستنګي خواته لاړ نه شي هغه باید د یو ډاکټر سره په تماس کې واوسي چې هغه داسې درملنه ورته شروع کړي چې د وقایوي ډول باندې دا د نفستنګي درملنه وي. او زر دغه د نفستنګۍ یا همدارنګه د ټوخي یا د سینه او بغل علایم رامنځته نه شي. نو ښه خبر دا ده چې که چېرته اکسرې نه اخیستې د دې یو اکسرې واخیستل شي چې سږی وکتل شي چې دا نمونیا ده یا د برانشیولیت ده یا مثلا د برانشیالاسما خواته تللی ده یا کوم بله ستونزه ده. دې په څنګ کې
زموږ استاد په یواد کې توبرکلوزم بیا د دوی د وسدي ته نه مشکو کیږي د دې لپاره مزینی معاینات شته چې هغه اړخې مو سنجول شي چې دا مثلا د توبرکلوز خواته خدای نه خواسته لاړ نه شي د هغې لپاره مختلف معاینات دي چې موږ تاسو ورته که هغه د طبي اصطلاح وکاروي ایسار وکتل شي مثلا مانټو تست دا د خپله د پوستکي لاندې بعضې مواد زر کیږي او هغه د هغې سوروالی کتل کیږي درې ورځې وروسته نو دغه اړخونه یې باید ټولو کتل شي. مننه ډاکټر صاحب سلامات سږي چې زموږ بلنه ومنله خپرولی تاسو نه ډېره مننه چې ډېره مننه سلامات سږي بېرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. د خپرونې دوام دی او د خپل همکار څخه هم مننه کوم ستاسو د روغتیا برخه وړاندې کړه. د خپرونې دغه برخه د هنر برخه ده. یو ځل بیا تکړه انجونې او با استعداد انځورګرانې او د جامو طراحانې خپرونه کې میلمنې لرو چې دوی په فعالیتونو باندې به خبرې ولرو. د خپرونې په دې برخه کې ما سره اغلې زلیخا امینی او همدارنګه اغلې زهرا احمدی خپرونه کې میلمنې دي. زلیخا جان وندنه باشین، صبح شما بخیر. بخیر آمدین. به نام یاد خدا سلام خدمت شما و خدمت همکارای عزیزتان و صبح را از صمیم قلب به تمام هموطنان عزیز. بسیار زیاد تشکر، سلامت باشین، بخیر باشین. زهرا جان شما را خوش آمدید میگم، صبح شما بخیر. سلام، صبح شما بخیر. صبح چطور آغاز کردین؟ سلامت باشین صبح با یک سلام خاص از اینجا لا نشد. خب خیر قصه میکنیم. زلیخا جان در آغاز از شما شروع میکنیم، بر ما بگویید که در کدام بخش فعالیت میکنین؟ ما در بخش اکادمی دریا یکی از مسئولینش و همچنان یکی از استادای بخش هنرش میباشه. خب چقدر وقت میشه که شما فعالیت میکنین؟ کار و هنر شما چی است؟ ما مدت 6 ماه میشه که اکادمی ما با فعالیت آغاز کرده و ما در بخش های مختلف فعالیت میکنیم. من خودم همچنان استاد نقاشی هستم و یکی از مسئولین اکادمی دریا میباشم. بسیار خوب است. زهرا جان شما در کدام بخش فعالیت میکنین؟ در بخش نقاشی، طراحی یا در کدام بخش دیگه؟ ما یکی از عضو اکادمی دریا هستم و مدت 5 ماه درس خواندم در اکادمی دریا و فعلا هم تقریبا 1.5 ماه است که من اینجا در طراحی لباس درس میتونم. خود طراحی لباس در اکادمی شما بخش های مختلف است. بله. بخش طراحی لباس هم داریم. چی خواهد شاگردان برای شما درس میخوان؟ ما دو تایم داریم، یک تایم پیش از ظهر و یک تایم بعد از ظهر و در هر تایم ما حدود 90 شاگرد از بخش دخترها فعالیت میکنند. خب بسیار خوب است. خب زهرا جان شما در بخش طراحی هم کار میکنید؟ بله. خب لباسایی که شما استفاده میکنید میپوشین خودتان طراحی میکنید؟ بله، هم خودم طراحی میکنم و هم خودم تولید میکنم. خب شما خودتان پس لباسا را میدوزید؟ بله. یعنی خیاطیتان بسیار خوب است. بله. این بسیار هنر بالا است که آدم خودش طراح هم باشه، خودش هم بدوزه، ضرورت نیست که پیش خیاط بره. خب امی لباسایی که طراحی میکنین باز مصارفش چطور از بالا میباشه یا پایین؟ نسبتاً او به امی کارش مطرح است، مثلا گندای افغانی نسبتاً قیمت‌تر تمام میشه ای که بخوانیم بتانیم از دستوزی های اصیل استفاده کنیم و اگر از دستوزی های مثلا فیتهی استفاده کنیم قیمتش پایین‌تر میایه و ارزان‌تر تمام میشه. آها بسیار خوب. زلیخا جان شما خودتان هم نقاشی میکنین؟ بله. تا حالا چقدر نقاشی کردین؟ در مدت چند سال؟ آیا در نمایشگاه اشتراک کردین یا نه؟ من مدت 2 سال میشه از ورود طالبا به رو به هنر آوردم و مدت 2 سال میشه که نقاشی کردیم و به حدود 20 تابلو داریم و در نمایشگاه بله اشتراک کردیم. یک نمایشگاه را 27 اسد برگزار کردیم به نام نمایشگاه دختران کابل که یک از مسئولینش من بود. خب بسیار خوب است. خب درباره از این نمایشگاه دقیق بگوین، از طرف دختر خانم ها جور شده بود؟ نمایشگاه دخترای کابل دقیقا از طرف دختر خانم ها بود. تمامش حتی اثرهایی که ما گذاشته بودیم تمامش از دانش آموزای دختر بود. بسیار خوب. بازدید کنندگان چطور بودن؟ آمدن؟ دیدن؟ خریدن؟ بله، ما همچنان از طرف مردم و از طرف بازدید کنندگان تشویق بیش از حد شدیم و همچنان نمایشگاهی بعدی هم انشالله براز و زودی بخیر. خب اینجا بعضی تصاویر از دیگه به فکر میکنم که یه امو طراحی هایی هست که شما از روی از دیگه کار میکنین. بله.
از شما است زهرا جان خود درباره از لباس برام بگوین. اینا لباس کند افغانی هستند که از تکه لیلومتر گرفته شده، پایین دامنش هم از لیش چرمه گرفته شده و مکمل یخنش از دستدوزی های اصیل گرفته شده، دستدوزی های قالینچه ای. خب این وسایل که برش کار داره، مثلا همی چرماخ زیاد قیمت است. بله. ای آیا چطور از باز پیدا میشه در بازار باسانی یا نه؟ بله هم پیدا میشه، هم کسایی هستند که دخترهایی هستند که از تحصیل باز موندن و روی به همی دخانه همی چرمه دوزی و یخن میدوزن و کارهای دستدوزی زیاد شده. خب این اول شما ببینین، باز من کمره نشان میتونم درباره ازی برام بگین. بسیار ترکیب مقبول رنگا رو شما در استفاده کردین. اینا از دامن نورستانی گرفته شده که ترک ترک می باشن و پایین دامنش از دامن نورستانی است و بالا تنش از دستدوزی خاص که متفاوت رنگا تمام رنگا استفاده شده گرفته شده. و خب فکر میکنم که زیادتر دیگه می لباسای محلی خود ما شما. بله لباسای فرهنگی یا لباس افغانیستان. بله این لباس فرهنگی است، پایین دامنش از لباس تکه های قرمه ای استفاده شدن، اینا تکه های رنگ رنگ استفاده شده، اینا قرمه ای میگن. راستی می تکه قرمه ای و دیزاینش بسیار مود شده. بله فعلا هم لباسش مود شده، هم یخنش زیادتر در سراستین و دامان بسیار مقبول و معلوم میشه. بله. خب درباره از این برم بگین، یک نمونه تکه را میدازه شما برم. بله این تکه از تکه بنارس گرفته شده، نمونه تکه شام زدم و از موره دوزید کمربندش و سر شانش از موره استفاده شده، پایین دامنش و آستینش سر آستینش از چرمه گرفته شده که بسیار پرکار می باشه و تکیش هم تکی بنارس. خب بسیار خوب. از علی خواجان تالی شاگردایتان که پیرانایی را که تراحی کردن دختر شما پوشیدین استفاده کردن یا نه؟ بله. لباسای افغانی چطور هستین؟ خوشتان می آید؟ بله لباسای افغانی که جزی از فرهنگ ما افغان می باشه و واقعا اگه لباسای هم از که فکر کنم در جهان مقام اول بگرفت. شما خودتان هم در بخش تراحی چطور هستین؟ کار میکنین؟ خیاطی را یاد دارین یا خیر؟ اما کار میکنم، اما هنوز خیاطی رو یاد نگرفتیم. هنوز خودم در بخش خیاطی شاگرد میباشم. یک هنر است نه؟ بله وقتی آدم یاد بگیره بسیار خوب است. علاقه ام پیدا شد. راحت میشه. خودم هم یاد ندارم. خیر باز بخیر پیش زهرا جان میریم شاگردی میکنیم. انشاءالله. خب زهرا جان در خانه باز چطور هستین؟ مادر و خواهرتون دیگه بیغم هستن چون کل لباسا رو شما هم طراحی میکنین هم میدوزین؟ من یه خواهر خرد دارم از خود کرده، دیگه خواهر ندارم. بسیار علاقه من دستی که مثلا هر لباس رو که من در بیرون میبینه یا هر چیزی که در تلویزیون یا سوشال میدیا میبینه میگه ازی بر من بدوز، باز خیر از حساب میکنه. آه بدوز باز کلانشون پیسی تا میتونم بتا خورد است. خود تالا چه حساب کردین پوشش؟ لست گرفتین یا نه؟ نه دیگه لست خود نمیگیره. خب هم رخم گفتن دیگه. خب زلیخا جان بر من بگوین که دمی جایی که شما کار میکنین، البته مسئول هم هستین، کارگاه دارین، دختر خانم ها چطور هستن؟ شوق علاقه شون در بخش های مختلف دهی وقت ها شوق علاقه دارن کار بکنن یا درس یاد بگیرن یا خیر؟ بله یا از وقتی که متاسفانه تحصیل نتونستن همگیشون رو به هنر آوردن و ما در بخش های خود هر بخش، نه تنها بخش طراحی، بخش خیاطی، بلکه در بخش نقاشی، عکاسی، خطاطی بسیار از دانش آموزای دختر را میبینیم. اولا که وارد صنف میشن امو روزای اول که میان بسیار یک شکل افسرده را به خود میگیرن، ولی پسان که امرایشان کار میشه و میتونن که هنر خود را به نمایش بگذارن، واقعا که یک نتیجه عالی را میگیریم ازش. بسیار خوب. از شما خو نقاشی میکنین؟ در نقاشی با چند بخش هم داره به نظر من، بلد نیستم تا حدی که شنیدیم، کدام بخشش با شما خودتان دوست دارین، علاقه تان زیاد است؟ نقاشی در کل دو بود داره. یکی نقاشی های دو بودی است که روی بوم و روی کاغذ به تصویر کشیده میشه و یکی نقاشی سی بودی است که مجسمه سازی، سوغان تراشی، پیکر تراشی و چه ساختمانی به کار میره. از او خاطر ما بیشتر نقاشی روی کاغذ و بوم را خوش دارم. بسیار خوب است. آدمایی که نقاش هستن درباره اهمیت رنگ ها هم زیاد میفهمند. بله. خودتان کدام رنگ زیاد خوش دارین؟ رنگ زرد.
رنگ زرد یک روز یک نقاش دگام میمان داشتم گفتم کدام رنگ خوبی گفت زرد آل دی رنگ زرد چیه؟ چون رنگ زرد که است یک رنگ روشن میباشه و همچنان روح روان را تازه میسازه. آها بسیار خوب است. کدام رنگ باز خوب خاصیت نداره؟ خوش دارم رنگ. سیاه. خوب رنگ سیاه رنگ هاست دیگه. و زهرا جان کدام رنگ را خوش دارم باز؟ من بیشتر رنگ آبی را دوست دارم که منیشم امی آرامش است و با آدم آرامش میده. خب رنگ ها هر کدامش از خود خاصیت داره. رنگ آبی آرامش میده. خب کدام رنگ شما خوش ندارین باز؟ من بیشتر رنگ سرخ خوش ندارم. رنگ سرخ مامیچ خوش ندارم. رنگ های شوخ شوخ. خب حمایت فامیل دان چطور است از شما؟ وقت میبینن کار میکنین زحمت میکشین چی میگن باز برتان؟ ما در یک فامیل بزرگ کلان شدیم و همیشه ما را تشویق کردن، هم درس درس خواندن، یکی ما از درس باز ماندم پنتون رفته نتانستم، ای تشویق کردن که خیاطی بکنم و تشویق کردن ده همیه هر سه. حتی بعضی روزا شده ما واقعا فامیل ما را تا کورس رسانده یا بسیار تشویق میکنن در هر حالت. خب شما محصل پنتون برین؟ بله. کدام پنزه؟ ما پنتون امتحان دادم ولی موفق نشدم که پنتون برم. خیلی تو مشکل نیست دیگه. به زندگی قسم موضوعات میایه. انشالله روزای برسه که شما هم پنتون برین، درسایتون آغاز کنین، بالاخره ختم کنین. زلیخا جان در فامیل شما باز مادر پدر خوار برادر چی میگن؟ ازتان حمایت میکنن یا خیر؟ در فامیل ما بیشتر از طرف پدر جان و برادر جانم تشویق میشم تا مادر جان. خب چون مادر جانم واقعا حق میتون برشان نگران میشه، بعضی اوقات که دیر خانه میم خیلی نگران میشه، از خاطر برشان حق هم میتون، ولی بیشترین تشویق ما از طرف برادرم و پدر جانم. خب مادر چی میگه؟ کار میشه و دختر چی میکنی که میری کل روز تیر میکنی از کار خانم خدا تیر میکشم تو میگه؟ بله مادر خب عادتشان است کمی سرشان که فشار بیه باز شروع میکنه. بسیار خوب است. بسیار تشکری که در برنامه ما آمدین. پیام شما چی از به دختر خانم های کمیال شما رو میبینن؟ تشکر، سلامت باشین، تشکر که دعوت کردین و تشکر بسیار زیاد که ما را تشویق میکنین. پیام ما به تمام دختر خانم هایی است که هیچ وقت تسلیم نشن. درست است که شرایط یک ذره نامناسب است ولی نمیشه که امیتو به آسانی به راحتی برسه. اگر میخوای که به راحتی و به آسایش برسی حتما باید سختی ها را پشت سر بذاری. بسیار زیاد تشکر، سلامت باشین. زهرا جان از شما هم تشکر که آمدین برنامه ما را مشغول ساختین. قدرمن لیدونکو ستاسو هم نړۍ منن از دغه خبرونه هم تر پایه ولیدله. دا وز موږ د نن ورځې خبرونه تر بلې خبرونه څه زه بېنظیر اصفي او زما ټول تخنیکي همکاران سره درنه چوپړ کې حاضریږو. تاسو په لویو بخښونکي خدای سپارو. خدای پامان. لا لدلمو مننه.